السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہر کلے بخیرالے سٹڈی مشی تاں سٹھون اور ایدن کو توایو سوک سنگم چی آواز اوری کم کم جے کی آواز اوری د شمار ریڈیو 98.6 چی آواز اوری اور بیا چی دین اوری دن کو بیا کم پروگرام آواز اوری پتہ تشتری بیا چی دین آواز اوری د پروگرام شمال محفل سوک سنگم چی آواز اوری کم کم جے کی آواز اوری نا غٹون اور ایدن کو تاں ہر کلے بخیرالے سٹڈی مشی چی دین اور توایو یقیناً اور عیدن کو تاش میں انتظار کا اور انتظار چی دن اور تاش پروگرام شمال محفل چی دن اور شمال محفل پروگرام دا اتوار پر رزمان دی پا ماس خوتن لا ٹھیک اور ٹھیک لس منٹ دا پانسا پا ات بجی تر لس نیم بجو پوری زمنگ اور ساس عمل گرتی اچھی وین اور غبر روانی وی اور محفل چی دن اور عیدن کو یو کس پکی نیما دانچ یو سلیمان دانچ دس طرح پکی حاضری ہم بلکہ محفل کی یو دوا درے کسان سلور کسان اشتہ زان پکی شمار کے زان جب کی شمار کے بیا درے مو چھ زان کی نہیں شمار کرے بیا دو کسان درے کسان چی دن اگست سر حاضری ہو محترم شاہ خالص صاحب را سر حاضر ہوئی اور رفیع اللہ صاحب چی دن اگر سر حاضر ہوئی رز بذاتی خود پخبل ماندی سلیمان دانش چی دن اگست سر حاضر ہے یقیناً اور عیدن کو اور ماسخوتن ٹیم دے اور ماسخوتن ٹیم بھی کہنا دے ٹائم کے جمنگ ڈے جاتا اور عیدن کی چی دن اور انتظار کی بھی اور ڈیر خلق داسی بھی چی دور جستڑی شی بھی اور کوشش کی چی بس کل بکور ترسم کل چی دن اور شمار ریڈیو بٹین کوم اور دے خلق تمنگ ویلے شو دے شمار ریڈیو پتنگان یقیناً اور عیدن کو دے شمار ریڈیو پتنگان چی دن اور بنن ریڈیو بٹین کڑی وی 98.6 پروگرام شمال میں پہل باوری اور ڈیر زیادہ داسے خلق دی چی اگر وہ سم لا پلا رومان دیر روان بھی اور کوشش بکے چیزان چی دنو کورتا ورس اور ڈیر زیادہ توری دن کی داسے دی چی کٹ سر تے بے بالغ بھی خوی یا چی دنو خپل موبائل چی دنو اگر بے راغست بھی اٹین وی شریع چی بے ٹین کڑی اور بالغ دی گوٹ چی دنو اگر بے خوی زمانگ آواز باوری ستاز ہم ڈیر زیادہ مننے شکریہ اور دین علاوہ سمر مساپور زمانگ باہر ملکی آواز ہوری اور شمار ریڈیو چی دنو ٹین کڑی دخپلی پختنخوا اور دا پختنور نو آواز ہوری نو آگی تا ہم ہر کلے پا خیر آلے چی دنو اگر وائی ما منے چی سوک سوکم آواز ہوری کم کم جے کی آواز ہوری نزاغ ٹول ڈیر زیادہ مننا شکریہ تشکر زمنگ اور استاد شمل گرتیا بھائی وریدن کو روانہ ویٹھی کا اور ٹھیک لسنیم بجو پوری اور لسنیم بجو پوری بھائی خاص کر چی دن استاد سپارا گپ شپ چی دن غم پہ کلے گی اور محفل چی دن اور صرف محفل زمنگ ددرے کا شان نہ دے دا ہمیشہ ربار چی دن امنگ تاس توایو چی محفل کے تاسو چی دن زمنگ سرا حاضر ہے اور چکن لا کے رسب کے تاسو نہیں کہنا بیا زمنگ محفل چی دن اگر نیم گڑے دے اللہ دینی کی چیز زمنگ محفل نیم گڑے شی اور تاسو چی دن اگر رسب کے امرس اور برخ چی دن اگر اخلی میسج بلار مندرات لے شی لال بشیخ پل موبائل کی رائٹ میسج چل تبولی کے ایس آر لے شان پاسل بور کی پل نمر خپل زینم بولی کی روز سرا کمی خبر چن انستا سره کو کمی موضوع در سره کو او کو د خندا خبر دی یا کو د جڑا خبر دی اور راغ کو د سوچ خبر دی منگلا پاغه مای چی دنو منگلا سلی کل پکار دی اور رالی گل پکار دی پ 4471 مانی ین ڈبل 471 مانی وس چی دنو غتا استا بدی او بیلن چی دنو خما خ چی کوي تش موبایل چی دنو غمر علی گی بیا چی دنو تاسو گلی کوي چ منگ میسج سین کو راغ چی دنو وی تاسو شامل نکو نو بیلنس چی دنو تاسو لک چی کوي خا اور ربل لار د سیپر 942 لا پل حال چی دنو بد قسمتی بور تزو ایم چی د سټ ټایم خراب شوی د نن د یو لسنیم بجو نه چی دنو زما څومره خیال یو لس بجو نه یا یو لسنیم بجو راسی چی دنو غا لیک چی دنو غا پل حال هم دغه روانه ده نو الله دی وکي کوششونه خو چی دنو غا پر روان دي زما کوم ټیکنیکل همکار چی دنو غا هم پزړه شین شو کله لاګل ټلیفون د تار راوالي په جبه بسې ونی سکل شاټ کی کله سکی کله سکی خو ځ خپل کوشش چی دنو غا به کی اور ان شاء الله امید هم دي چی دغه لیک چی دنو غا دغه سي جل چی دنو غا بحال شي اور ستاسو سره چی دنو هم گپ شپ چی دی غو لګي خود میسج بلار مند تاسو رات خبر محترم ناسی دا شکار کو زاد دے رپی اللہ صاحب لگران دے دل چن لوگ شروع کو محترم رپی اللہ صاحب مخوات ناستے ہر کلے پخیرالے ستڑی مشی ورتا وایو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جی وعلیکم السلام علیکم اتر فکر رکھ شے کہ مائک پر خدا خدا خیر کو نو استاد ہوم ڈیلے زیادہ مننہ شکریہ چتا سو یو دل بیار علی شمال محفل پروگرام تو سنگ چتا سو ذکر کو شمال محفل زمن گئی واجے نہ دے بلکہ سوک سوکم چمنگ اوری داوی ٹول دے
اور نن به هم په پروگرام کې گپ شپ اور یو خپل ټاپ موږ تاسو لپاره سلیکټ کړی دی. پاغي به سره هم خبرې اترې کو تاسو څوک څوک چې زمنګ आवाज اوري تاسو ټولو ته از یو ځل بیا را پیولا تاسو ټولو ته هر کله ستړي مشي په خیر علیکم د دې مې سره چې تاسو ټول با روغ جوړ ټیک ټاک پټ پارټي اور د خوشاله جون د خوشاله نډک جون به تیر وي او موږ به هم په خپل دعاګانو کې ساتي اور دونکو کو تاسو لوکلی کو مسافر نه ملک ملک نه بهر اور تاسو څوک هم زمنګ आवाज اوري نو تاسو ټولو ته اور محفل گپ شپ چې تنه وسله یو خبره دی وکړه هغه ته مې سوچ رالی تا ویل ولې زه در نه پکې پاتې شم کنه داسې پخوان چیز کې لنګ ماشومان مون کنه کور ته به یو غټه دوانه یا راوړله یا به انګور راوړله ټول به تقسیم کړو مونږ به چرته بار لو بلوږو ټیک ده نو مونږ به ته پکې ير شو چې بیا برالو نو یو ختمه شوی ده داسې چرته څه شوی ده چې هر شی دنه خوړی دی القام تمام ورته چې دنه داسې پاتې شوی نه نه هغه یو کس لکه بعضی خلک دې شي کنجوسان وی کنجوس لپس فلک دغه وی خوځه زبرته شو وای مکنه ډیر خل لفظ دی دا تر استعمال دین نور ما خوړی لفظ نشته دا سی یو کس بازار کې روانو نو هغه یو سترګ پټکلې و نو چاته د پوسو کې ته روان یو سترګ پټکرې دا ولې چې په دې اوره تخکار نه بلته ضرورت ته نو کنجوسان اکثر دا سی کوي خو زما سره نه دی شوی شکر دی یې رښه خو نه چانه نه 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 په خوراک کې پرسه کې صرف تاسو نو سر شو مو اوس مونږ یو بل مرګرام تاسو نه رښوي دی غیر قد جی خپل گپ شپ چې دینو هغه ورسلګه اور راځم چې دینو محترم شخالیس صاحب ته په منګه باندې ګران اور نن چې دینو بیا ناشته خپل چې دینو هغه بل باندې ډول د وړي جات خموټ کې چې دینو هغه ناشته نو هغه ته هم هر کله په خیر علي ستړي مشي ورته وایو محترم شخالیس صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ولما ایت مسین نه ټیک دی بالکل ټیک دی اوا خا مننه کوم دانش صاحب تاسو ور په لاس صاحب تاسو تاسو یو نړی مننه دا ورېدون کوم مننه کوم چې زمنګ دا ماته ګوډه خبرې اوري دا غو مننه کو شمال محفل لسم چې تاسو ول دا اوریدونکو سره موجود دی یو نوې جذبې یو نوې ولولې سره موجود دی ټاپک هم موږ راوړی دی نو د دې جذبې کې باندې څه کار کروندا او پکې کې کوم کار کروندا او تاسو پرې نه اوس سایل شپ کوي او هغه څه داسې قلبا او چاري ماري برسله خبر سره بس تاسو مجر مشرانو کار وکړ مشرانو ورې کړه کار کروندا خو مشرانو کار دې ځکه اوس مشران کې کشرانو کې کشرانو یو اسی دی دلی دی چې یو اسه توي مشران کار خو وی خو مشرانې کشران ته خی او مکشرانې بیا خیر د جدا چې د رزق کار مشرانې کینو خو وی څنګه شګه دې سپتا شو خی الحمدلله خو زبردست خو او تاسو ته پتر اتوار روز مونږه لګا بالکل مشروب ای سنډه پاند سنډه وینو چې پاند پکې خامخا لګا چې مونږه دې میټینګ مې او جی مشروب مشروب ورځي او موږ سره دلته موجود یاست بالکل اور زمونږه غټه بد قسمتي چې دنه غلا چې خلکو ته اتوار راشي دنه هغه پری وي او زمونږه اتوار راشي دنه هغه پول ډیوټي وي بالکل دا خبره چې دنه هغه پکې راځ کر بیا زمونږ درې وانه کسان کین آی ډیوټي کنه زمونږه دا شلو شو دا نشه نو سحر چې کوم وي د اتوار د سحر پروګرام چې کوم وي دا وایټ سیپ کوي جی سټوډنټ کارنر شو نن چون کې میچ او هغه میچ هم داسې شو چې باران پرالو اور ونه شو اخوا دی خوا شو ریزلټ هم راونه تم دا شانتي ختم شو بغیر د نتیجې نه ختم شو نو وای سب چون کې د بیگانه پروگرام کړي بیا سحر کې کومنٹ ریم کوله به ما ترنګ کو و چې را تاسو راشي نو ما وی چې ټیک ته در بشم خو دې اتوار ورځ د تاسو پروگرام دې تاسو کې زو بدر نو اسی هغه خبره مې بده څه کوله چې اتوار ورځ د سیوی چې لګ مصروف وي زمونږ مصروف ورځ څه پکې میټینګ وي څه پکې داسې غم خاده نه راځي چې څنګه چې پکې نن راغلی دا بډا شړې غم خاده نه غم خاده نه هم مشرانو ته غم خاده نه مش اسی دا پد شړې جی اتوار ورځ چې موږ واړو نو درې ورځې به مخ کې خوشحالي مانځله اتوار ورځ به رواني پتنګان به موږ ساتلی کو چا سم لانجه کولو نه غلانجه منګه ځان ریډی کړو د ماشه غاړه ترتلی و ها او پلان ته بده لار برازي وکړم زه بده وسم صحیح او دا سی بوچره بیگانه بم کور کې ویلو سبا دې تو ورځ د غره چې مونږ پانه وختي به نه پاتې وختي به ځکه چې مونږ سره خبره سکول یا د کالج غم را سره هر کالج ته خو بیا مو سټوډنټس کوم دی هغه لکلی یو خوان بیا لړیر کا
کاو رپ الله سی کل بد چټیان روان وی نو غریب هم ډیر ځات خون کاو چې کل بد چټیان ختمې دی نو دی بدر بدل شان خون کاو د سیم مرچکه مرچکه وو بیا پته رته ربانه اغه چې تاسو به کار نو کلی ار چې چټیان بشو کار بد نو کلی او بیک بد کل راوغه سو دا ډوډی بری ته وسانډلی سین آشنا ناشنا بدر تخکارې دو چې زو سر به کې دی سی وو چې زنې سټونټان به دا وو چې اغه به کار نه کاو ټول اوس بس کرکټ کولی نو چې کله به اخرنی ورځ شو نو بیا به هوم ورک شروع کوو او بس سر در به دامن در خطر راکړو ټول یو جل به علی پلان دی شروع کړی وي به بیل اندی لیکل دا څه کار شو زما یو ټیچر و نو موږ سیکنډ کلاس کې نو هغه ته دا تو غرو دا تاسو مطلب کاپی را واغ سو کورسې ته ترویش تر دا تاسو لیکل کړی چاینا جو بدل ټول لیکل دا تاسو ګډ بد لیکل نه خو نو اردو دی انګلیش دی سر دی دوه ورځې مو دا کار نه دانش سیبو څنګه چې اریو کار شو غواړي اور چې شوق باندې کم کار کیږي کنه نو بس زمونږ سټوډنټس د سی وی جو مسکولا الکان کمپټیشن کې وی خو وی کار کوي خو مخ کې بداسي ول کې تعلیم کمه مو اور داسي بو چې شوق بنو دچا شوق سره به کار نه کو بس مړ وینن پر د سبب او کم ټیم لا پاتې دي چټنه لا شته دي پاتې دي په دې کې به هتا کې چې هغه ټایم به ختم شو او هغه کار به دا غوینه نو ته چې سبا سبا کوي سندرم سبا ناراضي سبا ناراضي کو صدا سي نو منګ چټیان شي منګ دا سوچته ورګه دا روانې توار چې راځي کنه پول سټډي شروع کوم بالکل په سار وختي بر واسي کنه سار کې به مې یادو ما به مزګر کې اردو یادو لکه دې سبجیکټ من خپل ټایم دې مطلب ما چې مزګر کې اردو چې سار کې کوشش کې چې مې ګورې مطلب دا لګ ګران وی ډیفیکلټ یو دې کار شو په دې درې درې ورځې کې با زمنګ ټول چټیان شي او بلسی وکنه چې به جز سار له بجو سٹارټ اله مکنه چې کله به سار شو مړ یو سکول وختي دی کنه خنیم دغه ګرشته به شروع کوم چې ګرشته به شو مړ یو سکول ټیم تر دې کرکټ کې ټیم دلته چې مازګر به شو اوس خو چکر دی به وځه سبانه به شروع اصل کې ناراستی چې نو یو دې چل شو دانش سی بو زمونږ یو مرګ یو من گیم کاوه کرکټ گیم هم کاوه چې کلم گیم کاونه نه میتس کتاب ور سره پلاس کړو ځکه کې ودا یادو ما نو ما ودا دې یادې نه بالکل د چې دنو یادې کې دا دا سوچ دې نو غټیګو خدا کې څوک نقلي کس دا کار کوي چې مطلب کوم کس نه کوي دا رټه چي لګي او من الجبرا چې دونه دا په کوم ځای کې لګي دا پیج نمبر نه په میټیکس کې څنګه لټر نه نه په ان سي په یادو باندې یادې کړې وې دې کې دا لګي دې کې دا لګي دا دې کې نه رټه غوې دا نه یادې کنه رټه دا سي یادې چې مطلب الجبرا دې کنه روز کوشش کی چې دا په نوٹ بک کې چې دونه په نقل کې په مطلب هغه پیجونه سي کې چې په نقل کې سر راوړ چې دونه نقل کې دا څنګه نه شو کنه دا وړي عقل چې دونه نقل چې دونه عقل نه غواړي دا پته تا تازه وای چې لکه 2 پلس 2 = 4 کنه مال کو دا چرته بر په دغه لاله دی او کی چې اور دا خو چې دینو سوې یا چې غب غب کې چې دینو غب خبرې چې دینو ډېر زیات چې دینو هغه وشولې راجو خپل غب شپ چې دینو هغه در سر نن لګو دا خو یې هغه ستان شو غب شپ چې دینو اوس چې کوم زمون غب شپ دی بشری کې کوم معنی غب شپ معنی خبرې کو نو اوریدونکو نن تاسو سره چې دینو اسی خبر خبرې کې عارف الله سی هم ویل اور زمون موضوع هم واقعي دغه دا چې شوق چې دینو هغه کول پکار دی یا شوق چې دی هغه نه دی کول پکار دی کوم کارونو کار کې شوق پیدا کول شوق پیدا کول لکه کوم کار د شوق لایق دی کوم کار د شوق لایق نه دی کوم کار چې دنه د شوق نه انسان کم زی تر شي او کوم کار چې دنه د شوق غلط شوق چې دنه هغه انسان کم زی نه چې دنه کم زی تر شي او رب الله سب جی ډیر زیات خلک چې دنه هغه داسي ژوندۍ چې دنه هغه داسي روانه دی یار و چې پلاران هم شاگرد زامنو ته وی تاسو دا کار چې دنو وی دا کوي دا کوي دا کوي بالکل دغه سره کوي او اصل په کم کار باندې چې ستاسو دماغ ډیر فوکس ور کوي ستاسو ذهن ورته تیاریږي ته ورته پويږي هغه کار ته خوند در کوي یا هغه کار چې کینو هغه ته شوق در کوي مطلب نو هغه ته مونږ وایو شوق کنه مطلب یو څه کوي دا زما یو پیشن دی کنه چې دا کار چې دنو زکم دا زما یو شوق دی ډیر کارونه دا سوي چې خلک سره پیسو د ګټ د پار نه کوي اسی د خوند د پار چې دنو هغه کوي نو نن به اوریدونکو ستاسو په شوق باندې خبرې کوي او ښه شوق څه شه دی بد شوق چې دنو څه شه دی د کوم کوم شیونو سره شوق ساتل پکار دی کوم کوم شیزون سره شوق چې دی نو هغه نه دي ساتل پکار نو نن ډېر زیاته غپ شپي موضوع ده خو یو مسله پکې ده کې پکې ده چې 0942 222 433 لاین چې دنو هغه بالکل ډېر ډېر مونږ ډېر حالې ظلم وکړلې ډېر منډې ترلې موالي او بیا هم په دوباره چې دنو کوشش کوو چې ناکام شو یو لار چې دنو تاسو ته کولاو دوه راغد د اس ار
سرویس بالکل ایس ایم ایس مطلب ایس ایم ایس چیدنو هغه تاسو بالکل چیدنو هغه هات لشی اور خبرې به در سره کوم شاخه رپولا سیب چې مونږ چیر شوقونه چیدنو هغه په دوه قسم باندې یو وی ښه شوق او یو وی بد شوق ښه شوق مطلب ډیر زیات چیدنو کېدل شي اوس کې انسان دې چې هغه چې ډاکټر جوړېږي ما په ډاکټر جوړېدو نه مخ کې شکار نه چیدنو کول پکار دی یو پروسس نه چیدنو ته یو شو کم دې چې ډاکټر نشي جوړې دې دنیا تکنه تکنه خلک شته کې ډاکټر یار خدای بل هغه دې کیمستري کې پی ایچ ڈی کړي ډاکټر نشي جوړې میس کی مطلب داس دغه ډاکټر نشي مطلب براش مرشد نه دی خو انسان چې ډاکټر نشي جوړې دی کوم انسان وړي چې ډاکټر جوړې کوم خو ډاکټر د پاره څه چې دنو هغه کول ته کار ربل شاخه به را شي چې دی صحیح ده نو څه کار نه چې دنو څه شوق چې دنو هغه ساتل پکار دی کم څه کم چې دغه ته پاره ته بیا هغه شي ستا رستا شوق هم وي جو ډاکټر جوړې کوم هغه سبجیکټ رستا شوقي داغې نه تم مخ کې وی چې یار زه پلاني کالج تلم زه خې میډیکل کالج تلار شم زه چې دنو خو ټیوشن کلاسونه واخلم زه دې د پاره ټایم چې دنو هغه سیوا ورکم زما دا شوق دی یار زما دا پیل ته به به هغه سوي کنه په خ کار نه چې کنه خو خلکو په سی بګرځي حکومت کارون ته زینو بد کارون سی بګرځي بالکل نو که ته شوق حاصل نه بیا به ته ډاکټر پېښه خلکو په سی ګرځي دا خو ته نشي کولی چې یار کمپیوټر ساينس په سی ګرځي زدا کې کمپیوټر ساينس او وی چې یار جوړې کوم ډاکټر مطلب دا مطلب مطلب روانسی بالکل ایگزامپل ڈیر کو لے مننا جی شکریہ خو د سی بی چې زمنګ منکه لکه ار یو کس کامیابی غواړي بالکل اور بیا شهرت اور دغه د وصول لپاره منګار یو کار په منکی وی چاګر لپاره به موږ سره شوق نوي ار کار په دنیا کې 100% خلکو کې 90% خلکو کې دا شوق نه لکه په سلو په کسانو کې 90% ساده زبان کې هم چې 90% خلکو کې شوق نه وي کار به کوي خو شوق یې نه وي اور کامیابی د شوق سره سره به بیا ځان یو ټارګټ هم جوړه ټارګټ به جوړه چې زه یو ټارګټ ته ځان رسوم مال دادا کول پکار دی نو یو خو به تدای چې ځان ته بری ټارګټ خو دی وي او بلدا چې شوق بده ورسره هم ورسره او بیا بلدا چې مهنت په هم کې خو دې درې وانو کې الله کا هم ورسره ورسره مطلب خوشقسمتي چې کوم دا ورسره هم ورسره دې درې وانو کې چې یو هم داسي کم وینم ما په خیال هغه بیا ډېر مشکل وي او برسي خو ډېر په مشکل سر چې دنو مشکل سر راشي اور وای کنه چې کم کار کې شوق نو حاصل اخ کار چرتم کمال ته نشي رسیدل مطلب ته من چې دنو ډیر داسي خلک تاسو دل دي هغه سو یک دونه دونه پاړې شروع کړی نن یو کار سبا چې دنو بل کار دې سټډنټان تاسو داسي ویني مطلب هغه میټریکو کې نو کړی یو طرف ته دانګي دا پته مطلب لګي چار زو مطلب سبجیکټس کم څه شي چې دنو هغه واخلم کنه انتهي ورته زم میډیکل تلار شمه کمپیوټر ساينس تلار شمه یا آرټس دنو هغه واخلم یا انجینیرینګ چې دنو واخلم دې مسلو منه بالکل چې دنو هغه کنفیوز خو دغه ټیم کې وس شوق چې دنو پر ایگزامپل د کمپیوټر ساينس سره دی صحیح ده یار چې مطلب کمپیوټر ساينس کې د تجربه چې دنو غسی واده خو د صرف لاین چې دنو رانیولې ده یا چې دنو د شوق آرټس دی لکه زمنګ د باس خلک داسي دي چې یار وې د آرټس چې دنو غاغس ته لګ داسي عجیب شان نه چې مارش بيخي کمی کنه نو بس آرټس چې دنو اخلي کوم مطلب مارش خوي نو بیا چې دنو میډیکل سره خو د شوق د آرټس سره دی ٹھیک ده وردا دی اخلي میډیکل یو خبر دلته زکوما اوس ما د سټډنټانم لیدري کنه چې هغه تقریبا 900 لګ بګ مارکس وي خو بیا هم 8 سالي هغه ته پته چې د سره زما شوق دی او دا کول غواړم نو په دغه شوق باندې کینو به شک هغه یو خ وګړه جوړ دی شي د قوم د پاره یا د خپل ځان د پاره مرسته کول شي خو سپرس کا ار یو زمنګ معاشره کې دا یو یو روحجان جوړ شوی دی چې کله فرسٹ ڈویژن هغه کس دا کوشش کوي چې زه میډیکل والم زه انجینرینګ والم په دې باندې مونږ ډېر زیاتې خبرې هم کړې دا نه سي په هر پروګرام کې بالکل پرس کې اوس پکور کې یو الک دی داغه مارکس هم ډیر دي څنګه موږ ذکر وکړو بیا هم دا غواړي چې هغه چې زه آرټس والم فزیکل ایجوکیشن وکم بالکل پولیټیکل ساينس والم یا بل داسي سبجیکټ وي هغه سره داغه شوق یا کمپیوټر ساينس وي هغه سره هغه شوق کول غواړي او د کور نه پیداسي زور راشي چې نه تبدانه کې تب انجینیرینګ کې یا به میډیکل کې
نو هغه لکه ته ملا ماته کړه ځکه چې دغه شوق بل طرف ته او تیر اکا کې بل طرف ته هغه به نشي کولی او بې شوقه شی چې دینو هغه یو وخت داسې راځي چې تاب کې پساوي بالکل پساوي مطلب ته بکې چې دینو خپل منزل ته چې دینو هغه نشي رسیدلی خامخا چې دینو ته پای کې شاته چې دینو هغه پاتې کېږي اور دې زه عزت یو بل خبره کوم دانه سیب باج ورونه زمنګ کاروبار کوي او کاروبار کې راوي زمنګ ناکامي شوله ولې ناکامي شوله هغه کاروبار مونږ په شوق سره نکو ستا پرس کا دکان دی جی ته سهر وختي پاسا اغه لزت اغه سپایو په خان داس کوا اغه کم سامانو چې تاسو سره دسی داسې لک ډول انداز کې د خلکو اټریکشن پکې وي چې خلک ځان ته راکاږي کنه ډیکوریټیو ډیر خلک داسې ګوره په ګنټه باندې کپڑا ورسوي بالکل او خپل کم سامان چې مخې ته پروت وي کنه ګوره سپاکي نو اغه مینه وي بالکل او بعضی خلک داسې وي چې هغه بس دکان کې صرف ناس وي اس دما اگزامپل مثال ورکو مطلب گڈ پروتی مشہور سائنسدان بالکل مطلب کو جینوم یاد کم کی دیش نوبل سائنس دان یاد کم دا کہ بتغلی تھی کہ مطلب دا شوق چیو نو اڑی جات کافی مطلب مخ کیو خب نیو نیو شین چیدن اگے می جات کیڑی ہوئی ٹیم دا شرال چا گا فوٹوگرافی سر چیدن شوق پیدا شو تصویران وستر سر چ آیا جت تصویر با سن بس مطلب گب گب کی نمبر گرو سر فوٹوگرافر سر گرجے دل اور سوچ چیدن اگے دا پیدا چار دا خڑی جات کول خوان کہ یو مرغی راجی تے دا غین یو پکچر اخلا یا چیدن دو بو یو کول سین بئی گیت دا غین یو کول پکچر اخلا یا دا غزی ویڈیو یا یو ډیر زیات خپل غر دی کیسته کیسته بوټی پکې ولاړ دی مزیدار مزیدار حتی دا چې هغه ساينس دان هغه خپل ژوندۍ هغه کمپیوټر چې نو هغه پری خو دو خو فوټوګرافي چې دنه شروع کړل یو بهترین فوټوګرافر چې دنه وتی وته وجه سم چې هغه دا کار سر چې دنه شوق پیدا کوي د ساينس دان او د انجینر سره کار دی چې هغه دا کار نه کوي یا چې ته فوټوګرافي ته ګوري داغه دغه څنګه مطلب جدا جدا پیشن دی خو سم شوق ور سره ور سره یو بهترین فوټوګرافر چې دنه باندې جوړ شو بالکل څنګه چې تاسو یو دانش صاحب زه به دا ویم اوریدونکو ته چې دا ټاپک زموږ صرف د سټوډنټ ټاون د پاره نه دی چې پڑھای او دادا کو تاسو په ار پیړ کې استه کنه مثال تاسو کسان استه کنه ذمہ دار استه د خپل ذمہ داری سره شوق پیدا کول په شوق باندې کول ته ډاکټرې ته صحابي کنه ته ټیچرې کوستا ار یو پیړ سي خو ته پاګه کې لکه شوق پیدا کا وای کنه وای ته کوته اریو پیړ کی کوته اریو سکی هغه انجای کا انجای بالکل مزه ته واخلا دانه چې ته کم کار کې او بس بور بور تاسو صحافت خبر چې دونه وکړه مطلب دا سمرا یو معزز پیشه ده مطلب خلکو کې اویرنس خبرول مطلب خلک د دنیا د حالاتو نه خبرول مطلب یو ډیر زیات یو ته مچ ډیر زیات یو یونیک او ډیر زیات خپل پیشه وو ته کم کې نه سبا موږ هم په دغه پیشه کې چې دونه اکرمانه شو خدا هم شوق چې دونه غواړي کو چې عمر کې وي چې نه ته ورې کې زه خواسه د خلکو سره ګرځم راګر جما سي دا خاکی ما کی چې دین واغینم نو هغه چرتم یو خاصه هاپی نشي جوړیدې هغه چې ته هم یو خا ارجه شې دین شي پر ځمبر زموم چې زمنګ دی ریډیو ته مرګری راغ شي درال هغه کسب کې کامیابی کی چې کم د دې مایک سره شوق کم د دې مرګرو د وینا د دې خبرو سره شوق سخت به تیرې سخت به خبر را یا شو دام یو خبره ده بالکل نو هغه کس چې دین او ارجه جوړیدل شي دا چې دین انسان ارجه نشي جوړیدل صحیح دي سخت نه را سخت وای کنه وای جو سیک رہا ہے لکه مطلب څوک چې زده کړه کوي کنه هغه ژوند دی او چې څوک زده کړه نه کوي کنه هغه وي زنده لاش مطلب مطلب ژوند دی خو سه لاش دی بس څه کردار نشته بعضی خلک وي بعضی خلکو ته خلک وي نه چا د خو نه چا د بدی هغه شانتي معاشره کې بغیر جو څه کردار نه وي څوک زده کړه نه کوي هغه شوق سره کار کی اریو پسل چی وہ کری گا نا بیا داغا خسمانہ پخت طریقہ مانے کی شوق سرا اگر کچا کم پالتو بوٹی راکھی جی اگر بیا درے کئی ہوگا شانتے سرا خاور وغیرہ پخ پل ٹائم مانے ورکول اگر کو تاثر دے بس مرخ کو لے پسل کری مطلب یو ځلې پټې چې دنو غواړم بیا چې دنو بیا واړاو به پښاته مالکی خو به به واړاو ٹھیک ده
مے ته ماوی چې لګه ته دومره نخری تاسو لکه ولې کنه ما ماجی خو یو ځل به دا ټریکټر ور سم کړه وي اوس به ټول اړولې وي بر دیوار کې ور کړې ما ته چې ته ساده یې کنه ته دې چرته وي دا یو ځل چې مې واړم دا ما د ځمکه صرف را ود را کوراو مې کړلا سیده دې کې لوټې په دویم ځل چې مې واړم ما د لوټې اواری کړلې سیده مکه په دریم ځل چې مې واړم ما د ځمکه خمه د کړلا خمه بوګا کړلا دې په اصل ته مې برابر کړلا پاکستان کی زراعت سره وابسته دي اور بیا د سیوی چې دغه محنت سره سره بیا دغه ورزش هم کیږي اور زما په خیر زمیندارونه چې کم وساوري نو ستاسو د پاره ډیر خپل دغه ځکه چې تاسو به بیماری گئی هم نه ځکه چې تاسو خوراک هم د سیوی ستړي شو ستړي والی کې انسان خوراک وکي نو هغه بیا انسان لډیر زیاته پیدا مر کوي اور زشم کیږي ځکه چې انسان ستړي شي اسی زمیندار شړې ګور ډیر تکړای بالکل تکړای دا یو فصل تیار وي غریب بیا ته بل تیار وي کړی تاسو ګور مخلم ور نه نه اوکی جی زړه زیاته مننه شکریا دا چې کار کو چې ټایم چې دنو اصل بلکې 20 منټه کم 30 منټه کم 9 بجې شولې زمنګ سره کنه ټایم چې دنو اړې زیاته خبر چې دنو امنګ وکړي تقریبا سب 8:37 دی بالکل دا غسی دی موضوع به دمه ته اور دمه بعد چې دنو واپس بس تاسو سره برته حاضری ګورنل تاسو سره ټاپک دی اور دمه بعد چې کله واپس سره حاضری ګوریدونکو نو په غلطو شوق چې کوم غلط شوق دی اور کوم سره چې موږ شوق ساتو نه غلط شوق سره شوق چې دنو ساتل په دغه وسه چې دنو ډیر یاد غف شو چې دنو بیا در سره هغه لګو اور دا ما کوي چې سیبر نو شبیل 222433 لاین چې دنو هغه دی الله پاک بحال کی خو تاسو راته ویلې شي چې تاسو د کوم کار شوق چې دنو ډیر یاد کوي کوم شي سره هم شوق دی جوړې دی سره اور جوړ چې دنه وخت تاسو سره شوی نو لال بشیخ خپل موبایل کې رائټ میسج تل ته بولی کې اس ار لګې شان پاسې لا بور کې خپل نمبر خپل ذهن بولی کې د موضوع باندې کې به خبر چې دنه وخت تاسو ولي کې اور روي بلګي په 44711 باندې یعنی 4471 باندې زیو دمه ته اور دمه نه بعد چې د اوډیو جات یو خپل ټریک چې دنه هغه ور اور دغه نه بعد برته حاجیږي چرته مزه منګه سره وسی کې جی یو ځل چې دنه بیا تاسو ته هر کله په خیراله چې دنه هغه وایو پروگرام شمال محفل کې چاچا چې مس ریډیو ټین کړي دنه هغه ته ځل بیا وایي چې محترم سلیمان دانش صاحب او شاه خالص صاحب او رفیع الله صاحب چې دنه هغه در سره حاضر یو ټیک اور ټیک لسنی مو بجو پورې با زمنګ او ستاسو ملګرتیا چې دنه هغه بر روان وي خو مجبورن چې دانه چې سپر نشو بیلی 222 لګه خراب ده نو راتلی شي تاسو لاندې شیخ بل موبایل کې رائټ میسج تا البته بولی کې اس ار لګه شان پاسې ده او کې خپل نمبر خپل ځین بولی کې ور سره چې کومي موضوع نستا سره من خبرې کوي چې خښ شوق بد شوق او کم یو شوق چې د نوغه تاسو سیوا کوي هغه د خکار وی یا چې د نوغه ستانو غلطي کې چې د نوغه کې دل شو یا چې د تاسو جنگ جګړه چې د نوغه کول شي ا چې د نوغه لیکل شي او روي لګي بډبل پور 71 باندې یعنی 4471 باندې نن تاسو ته دغه لیک چې د نوغه بالکل کولاو دا تاسو په بالکل چې د ان ټایم چې د نوغه تاسو راتلې شي بالکل جی او نن مو سره ډېر زیات خبرې زکه کو چې زمونږ ټلیفون لاين نورو پروګرامونو کې ودا شي چې تاسو براله موږ سره خپل نظر شریک کو نو بیا موږ سره نن بس صرف تاسو د اس ام اس پلار باندې راځي ولله دیو کی چې په دې دوران کې ټلیفون لاين چې کم دی دا ټیک شي او تاسو سره رابطه به حال شي چا چا ته و چډېر دواګانې کوي جی سی اپ ته و چډېر دواګانې کوي شمس الاسلام سی اپ ته و چډېر دواګانې کوي امان الله کاکا ته و چډېر دواګانې د ریګولر کال ران چې کم دی خو ټول دواګانې کوي چې هغه وای چې خدای پاک ته سم کی چې مونږه وته کالو چیز نن اوریدونکو ته وایم چې تاسو نن خپل مینې پیسې میزو کې ښکارا کوي تاسو مینې باندې پته لګی تاسو د پاره مونږ ډیر زیاتې حالې ځلې وکړي خو چون کې کامیاب هم پکې ونه موندله بالکل رب الله سے بتار رانی وو بجب بس به نه لیکن شاه بدی زه مونږ تلی وو خو اغه څه دې بس سبب ویمه چې کم زمنګ د ټلیفون لاین چې کم نمائندگان دی او اغه کم انجینران دی اغه ته مونږ ویل خو چون کې نن د اتوار ورځو چټیم وو او خپل ډیوټانو باندې موجود نو او د سی و چې موجودم لو چې مونږ په کورتم لاړو کورتم په سیلاړو خو هغه وی چې مونږ سره وس اوزار او غچا بین بغیر هغه نشته دین کوس مونږ دغه وکونو کې د شي ز نور ټلیفون لاین یا خو ایکسچینج غوړ نه کې نور ټلیفون لاین ته کې د شي ز نور خراب کما نو مونږ وی چې زبس ټیک ته داسې دنو بس بیا پرې د وای سار بو سکو یا د شپې کو په خپل باندې ټیک الله به خیر کی زه تاسو سره سوي چې دغه سوچونه چې نه مکوي نو ها غب شپ چې دنو غیر روانه ور خښ شوق ما چې دنه خبرې کېدلې خو راځو رپ الله چې بد شوق ته یعنی غلط شوق چې هغه یو شی چې دغه من اوخته چې دنه هغه نتیجې مونږ ته چې یار مجبور دی چې اتخله کېږي کوم دا کار وکړ بس وځو مجبور یم مجبور یم دا تاسو یو شوق چې دنه تاسو ته زوایم خاص عجیب شوق دی تاسو به میلو ته تلی چرته ها بالکل تلی
میرو ته تری بانګیان امری دلی دی اسکرټ مې وکې تاسو نه وایې ها بالکل ابه چې تا واغست ما خو خنو ها بانګیان تاسو دلی دی میرا کې ها بالکل تاسو دلی کې نړۍ جات خپل جسامت مان دي خو مزیدار برابر شړې ورته ناشوي بانګی دی خپل ته به ګنګری مور چولی دی مری بم له ګوتې وای ور د ګوري هلته پوتې بل ځوان هغه ناشوي هغه مول دی مری دی بانګی د ګوتې وای دی سر باندې بوله ګوتې وای خپل ته به ګنګری ورشي ها بده ته ویلکه بانګی ری لکه دا بده ته راځه بانګی ورلیک ورا جنگ وکنا مطلب ډېر زیات کار نه داسې دي د دې کار شي دونه مطلب شو یو سټ ته خوځیدنه او ګناه شو خو ته د ته وایې چې دا مانګي ته مطلب دا مال را کنه اته مانګي مانګي په سو خرشي په لږ زرا اته زرا یو له زور په مانګي مانګي خرشي یاره دې مانګي زه پلی خورم هغه ټول پلی دی بخلاص په بده مانګي وړي خوري ځان له ولې نه خوري ها بادام په خورم ځان له خوري کم څه هغه موږ تعلیم نه کې چې بادام په خورم بادام چوری ول خورم چوری نه هغه کې دي چې دې کې چې شودو کې چې دینو بادام ما ته مکه نه کې دې پیستا به خورم شهر بولا چې تاسو نه دل دري بالکل خاص کر چې ته به خبر مړزان شو داسې ډېر زیات خلک وي کوتره یو ښکلې مرغۍ ده ښکلې مرغۍ خو څه کې دانش لکه دا ګوره لکه سالرون کې سیزونه دي کنه دا منګ بنکلی دي نو پنجرو کې هغه منګ بن کو هغه بنديوان یو ګنا ګنا عمر کې سزا ولا ورکو کنه عمر کې سزا تی انسان ته ووري کنه دا هغه د ژوند ته پوس کول بکار دي صحیح بیل دا منګ دا مرغې ټول عمر کې کلی دي دا سزا متاورولې ده نو دا په دې تاسو باور دي په خواني کتابونو کې کوم څو کتابونه چینج شوی را چینج شوی په کې یو قصه هم و چې پرزینوم د خیر د اوریدونکو کور چاوینو خپ کې گئی ما گل خان په جنگ جګړه کې ونیولای شو بیا چې کله جیل ته لاړې نو بیا چې ډیر عمر پس آزاد شو او بیا چې په لار راتلو نو په لار کې د یو کسره مرغې ورسوي په پنجره کې باندې نو هغه ته پورن احساس وشو یاره زه په جیل کې وم څومره سخته تیرې ده نو په دې به څومره سخته تیریږي دا خو ځناور دي خبرې هم نشي کولی څه ویل هم نشي نو هغه کس نه په پیسو باندې هغه مرغۍ واغېستې آزادې کړې داسې کې رپی الله صاحب شاه خالي صاحب خبر وکړم منګ چې دې چې خل دې د خیم چې ځان له پزمکه باندې سملی خورا شه کوترې له داسې ځای جوړ کړې وي کنه دومره برابر دې سمارټ ځای له جوړ کړې خو کړې کړې ټی کې پای کو دا په فازي ګره ده خالد څه وستره نه او دا هغه پکې څنګه دا دا بازینګر وته کو بازینګر وته کوم ایو وته وای بازینګر اوس د پتنې ګشته وای کړه دا هوا کې چې هغه غاړې ډای اړای په خپل ما چې دنو په خپل ما چې دنو په ځمکه مای سمري شه خالد څه د کوترې ته باندې ډیر زیات کولې زې مرزانو ولا تاسو ګینه دومره بن من بن لاس کې ورنی ولې ته په لاس مات ته لاس مات دې کنه مطلب مړز زور تور کپڑے او تور چوری لکه ته مطلب د یو سبو ته خبرو کوم لکه دار چا شوق دې مطلب ته د دې دنیا کې الله پاک پیدا کړي نو ته دې اوسه ته پاره پیدا کړي یو خاص مقصد د پاره خپل مقصد د پاره پیدا کړي یو خاص مقصد دې ستر ته ولې چې د خپل ژوندګي د مړزانو په جنگولو په اغشتلو په تاوانونو کې چې دنه وخت چې دانش ډېر خپل خبره وکړه خلک کم ته ورڅ ډیجیټل دا ور دی ساينس دا ور دی کم هاته ورسی دو زمون دا وسم وی یار مړز باندې کوتر لاندې کوتر باندې نو دا کیچ دی نو ډیر زیات زمون یو استاد وکم جی هغه به خبره کوله لکه دا خبره خو کو زو شو کوم نه اوریدونکو په څه خپم شي هغه به جوړ د سوخت نه کوله په ګپ کې به کوله خو ډیر د سوچ خبره به هغه به ګور خلک په امید ته وخت کړي او زمون خلک ول پول سټاپ کیږي و چې ار دې ته بچو مطلب دا نه چې نسوار کیږي و چې دې ته بچو لا روخي جی تاسو نسوار خبره به کوله خو ډیر د سوچ خبره وا تاسو نسوار خبره وکړه نسوار به زموږ چې سوکم کې زموږ چې دا انتهایی ګنده شي د کومال چب دی ګوتو کراک کنه نو زم د لاس بلول ډیټال شپ خراب عادت دی بازی خلک دسی وی کنه چاغه نسوار خو لا معمولی شه دی لکه زه ورته ویم کنه وړه نشه ده خیر خود د دینه غټ غټ نشي بس پاته چې وړه نشه ده ته بل اول زمانه کې نشم دګي نه نه بس مو خو نشو کولای ګرم په عادت نیو هغه بل خبره ده کنه خدای سي خلک شته دي
جگہ نسوار خو معمولی نشہ گنی خو غٹی نشی چی پکی کمی دی آغا شراب شو سرگٹ شو زکا چی دزڑ کینسر اور دا شانتی نور دخلے کینسر وغیرہ آغا جوڑی کی آغی تا آغی انسان تا چی دیر سیوا کی نو دا دغه چی کم دے دا غلط شوق دے سنگ چی منگ دا غلط شوق خبر کو لگا نو دا غلط اور دے چی کل او بیا دسی عمل کی چی بیا معشومان لرو پای ور کوي مال نسوار راوڑا مال سرگٹ راوڑا دا پکیلا چی معشومان مرواڑا دا پکیلا دا شوق دے چولٹے تا نقصان اندے زن دے شوقن دی جاگا تا نقصان نشتا بالکل دل تپ دنیا کی کنا اخرت کی خبر دئی بالکل دل تپ ظاہری تا نقصان ندر کئی کنا من کسے مرغو خبر وکلا خدا دسی دسی شوق دے جدی تا دل تپ دنیا کی نقصان دے نقصان دے کہ تا مرغو سے خبر کیو کس پنجرے کی مرغی بند کڑی وگرا نو مطلب ابل مرغری دی بل تو چلے کہ تا دانی مانی نہیں ور چول لے کہ خیری بد تو کی کنا بل تو سادہ تا دی پنجرے کی بند کڑی نو دت تا خیری نہ کی اگر یو کس په گاڑی کې روانو سنس دومره کمزور دی چې لکه دامه په پنجره کې بند کړی کله په نورې دامه ته خیرې نه کوي خو چې دې ته ما یو سو دانې وانه چې ورې وبم ته وانه چې ورې دامه ته خیرې نه کوي په ځړ کې وایي ساتم تاسو د سنس خبر وکړه نو یو کس په گاڑی کې گاڑی روانو دا پکې ولاړو نو چا ورته دې سایډ ته کینا زه خوشته دې زه شته دې وای نه زماله گاډی را تا دی دا انسان مطلب دماغ کار نه کوي باز ټیم کې چې دا کار خو زماره پاره پیدا مر نه دی نقصان دی او بیا هم زه کومه ولي کومه ولي کومه صحیح خبر ہے مطلب ڈیر داسی غلط عادتوں نے دی چاغ منگ خپل کڑی دی شوقن دی اغه منگ خپل کڑی او داغي ګور منگ تیس فائدہ چي دنو نشتر تاسو د دې چی خبر وکړو منگ امداري یو کا پوس کو خدا سي کس په تومج داغه ورځي پورا اتل زل چي دنو غچس کی کنه د کور خلک پورا ټنشن کیا چوی دی کنه مطلب چه دا کو دا کو شدو غ مل پے کو خو بیخین اس کما شدو کو شدو کم به قصه کی دا غوا دی دا میخي دی دا بیزی دی دا ګړی دی کنه پورا اسی چی دنو اغه پکې شروع کړی یو یو ناشنا خبر درته کومه دانسه بازی خلک نه دانکونه پخلوانی کړه داسې لګي ټوله ورځ نګونه پخلم دام ګره ډیر غټ خراب عادت دی نه ماهرین وای ما په یو دغه کتل ماهرین وای چې د سره یو قسم بیماری هم انسان ته جوړې دی جسام یو بیماری د ماشوم له خیال نو کو نو انسان وجود سپیر کیږي د سره صدا څه باندې بیا ډاکټرانه راځي کوم دغه خپويږي دا نو کوم به ډیر بدکاری وای دغه دغه کاری وای دغه کټکلی را کټکلی وي نو ډیر بد ښکاري اوس په پیشن دور دې نو کو نه هم اکثر خویندې دا عمل کوي چې غټ غټ نکونه پریخي وي نو پادې کې لاندې بیا غ جراثیم جمع شي چې کله خوراک کوي خوراک پزري غ دغه جراثیم چې کم دي دغه د نه جسم ته ځي او بیا چې جسم ته لاړ شي نو تاسو ته هم پته ده مونږ ته هم پته ده جراثیم بیا نه ده چې نو خراب شي کله او دس کین نو دینه دا یخ کې زینو چې کم دي دا وچ پاتې کی او بیا چې رنگ ولا ورکی او دس پینې کیږي او 14 نه کیږي به مونږ نه کیږي او بالکل او بیا چې رنگ ولا ورکی تاسو بل خبره بیا خامه خو د زکه چې ستاده جسم هيسا وچ پاتې شو صرف هغه نه مطلب قدرتي سم رخ کولی زیات کپڑے ڈیر خلق دسی دی ڈیر خلق دسی دی چې کپلو غوړ خل ورځی کنه کوس رپول لا سی په څومره ګل کاری کړی ما شاء الله بالکل خو زه در رپول لا سی په مزام کوي نه نه جی شکریا دغه دغه دی نو اصل خبر مې دا کولی چې کپلو ځان له یو شوقی شا خالص به بلاش میر خلق دی ولاد سی عجیب عجیب کپڑے به کیته کو راغي ور ماری ویني کنه کم کور کې ځینې ویني نو خوده ول حزین چې نو غړ ډکړي دی مطلب پزل شوق دومره پیسې پزل پیسې ولې خراب کوي ضرورت نشته ضرورت نشته ضرورت نشته ایکسس اپ ایوریثینګ از بیډ ډیر مالدار خلک تاسو شخري سب نوٹ کې تو بکستا گاڑو کې بغرجي ځان و دومره کپړیم کې دا پزول خرچي وکنه کم څه کم دا یو غریب ډور کول نو خنه بالکل پکار وي د سيزه کې چې تاسو استعمال کې ما یو مالدار کسول ته چار یو جوړه جامې وکړه چې راځه ورته لري وکما او هله ورکی چې کړه داغه نه پالتو شي یا دې خپل مقصد وي مطلب دا لري چې داغه یا خوخي نه وي یا لګي وشليږي نو بیا منګو یاره دا به غریب چاله ورکو دا په کار به راشي نو مخ کې نشو ورکواله بیا چې دنه دغه ټیم کې منګ ته چې دنه هغه سو یغه کس چې دنه هغه را یی ګبل کارم داسې کول په کار دی هر یو شی سره چې شوق انسان ساتي کم یو شی چې ځان خپل پیسې جوړین دا شی کار کوي چې پای باندې را روان وخت کې ته مشران دا نه وي چې مړه د تا ډیر غلط کار وکړ کم سے کم را روان وخت کې په شرم محسوس نه کی چې یار اسا غلطی میں کڑی یار ماشوم تو مائی دی پیل ڈیرا اختے ماں چرشان نہ تپوسو کی تے تپوسو کی دا چرش کشے دی دیتا تو تباہی دا بربادی دا چوینس کی یو رپورٹ میں کو توڑ دی جات خپے کنا چاہیے کی کم یو رپورٹر چ دین واغد یو چرشی نہ تپوس کی چ دا چر سنگ شے دی
هغه ته وی چې یاره ډیر بچی دی انسان پوا کی څه کوي چې پرون زمنګ یو مرګره مړ شوی دی او درې ورځې پورې باغځي کې پروت او چا بوډونه مطلب خلکو ته دومره کرکه کوله بالکل وجه سوی چرسی دی کرا تاسو څنګه خبر او انسان بیا په ځان باندې کخه پي بیا کشر خورا وایي یو زنانه او بوډای داغه صرف یو زوی وو او هغه هم په چرسو باندې راوخته او پوډرو باندې او بیا په یو ډیران کې پروت نو صحابي ته تپوس کی وستا سکور کې نور سګرو نشته هغه وینې زما خو نور نه نشته وای ته یوازې وای او نور سګ دشته وای صرف مور مې ده هغه ته ظالم استا په مور باندې بس تیریږي چې هغه بستانه څومره توقعات وو تیر الوی کله د پاره چې دا زما سهار جوړ شي زما زوی د ډیر امیدونه بستانه او تی لب لر غله په چرسو دي شروع کړل ته په ډیران باندې پروتي صحیح خبره هغه بالکل ماتم دا پته ده خو عزت عادت نه مجبور ایم نو بیا دسی غلط عادتونه مونږ واخلو چې بیا ته وختلم نشو بیا اور او ژوندم زمونږ تباش اور دا ځنه کار نه داسي چې بده کې راګیر شي نو بیا په کې راګیر یا سوي چې یو ځل په کې رااله نو بیا په کې راغلي بالکل اور ما شومان لم رپولا سی غلط کار شوق چې نه مور کوي دسی خلک مالي دل دی وړو کې ما شوم به وسته به ډیر زیات ته ګران وي اکل نه کړ ډیر زیات هغه سوي ډیر زیات د خر مين نصیب لته بالکل کله نه کله مونږ ډیر زیات مینه کوو مونږ ته غمینه الټه نقصان کیږي مونږ ما شومان ډیر زیات ما شومان کله نه کړ به روډ وینم والله حیران شو بقن متچپش چې مونږ غړ غړ شو ګاله نیشو چلولې کنه خو دې ورن کی او دا وګړي وړي کې ماشوم چې دغه ډرایوینګ ته کینې ولې لکه څو چوکا د وسنه قانوني تورم جرم دی ماشوم ته لایسنس نه ته به څنګه گاډه شي خو هغه ماشوم چې دنو نارمل حالاتو کې خو هغه ټیک ټاک لاړ شي بالکل چې کله اکسیډنټلی حالات راشي نو بیا ګور هغه خو او سلا برقرار نشي ساتل بالکل دا بیا به خامخا ځنده خټ نه گذره دا اکسیډنټ چې دنو هغه شوی دی چې یاره ماشوم چابي د کور نه پغلا ماندی استرې دا سید په هغه بیٹک کې گاډه ولال دی گاډه بار ته استرې دی ډېر ځات شوق رسو چې پلاړ ته لګل کینو اکسیډنټ کړه دې ماشوم پکې مړلې بالکل زه چې دنو مالی نقصان وشو جانی نقصان جانی نقصان وشو او څومره تقریبا چې وغم چې دنو انسان ته ورسېږي پولیس جرمانه کی نو بیا ور سره روپیه هم نه بیا کته تو جاری ورته ور دل کده چې یو کس وایي چې پروګرام کې یو کس جرمانه کله نو پارکینګ په ځای باندې گاډه پارک کله و درولې یعنی هغه ځای چې غلطه د گاډي و درېدل ځای نو او د پارک پارک کله و درولې نو بیا وسره هغه جرمانه روپۍ نه نو بیا ته بل کس کینول ما غو رپورت کړ وختي اورېدو په هغه کې داسې نو داسې وی چې بیا زمنګ نه دغه دغه ټیم کې روپۍ ګټلې نه وای چانه راغ دا غستلې ګن خیر دا کوم غاسي خبر وکړم موږ له عقل استعمالول پکار دي دا عقل نه کار غستل پکار دي چې کم کار موږ له بد دی نقصان دې دی ولې کو بیا لیک شاندې کوم خو الله تعالی خو انسان اشرف المخلوقات پیدا کړي عقل ورکړي زناور خو نه دی یو کار دی په انسان کې دا یو کار چې نه موجود دی کله کړ به یو غلطي خامخ اینی خو ځدا په رمانی لکه زه به تم یو کس کس غاله چې دونه چې نه خوته پته چې نه کوم زه وځم کې دمو نو زما د شیشې نه بهر ته وته مته مړ به خو بیا ما غاله چې دونه چاله تیز یو کس وي الله مې کو دا غنم لو وي خواته مې مرغې کې نه استل سینې دی وي ما دا لور نه دی دا دا لاس لاس کې چې کومې دا دسته دانه دی بل سایډ نه مونږ وای دا سیمه تا واړه غزار مې پکاو نو لور چې کوم دی بالکل لور وای زما په لاس کې ډایرک خخ شو زما غلاس هم ورسه وشلې دو مرغه مخنه ما ولیدل چرته مت شکار دی یو خر چې دنه وي ځنګل کې چې دنه وګرځې دو مخې ته چې دنه وغزمره ولر علي کړه نو دې خر ستر کې پټ کړل چې مت وا زینې نه وکنه نو ما مینی وکنه کړه من د قصې عادت چې دنه من کړه پیدا شو خو خپل کمزوري چې دنه وغخه عادت من ته پته چې دا عادت دا شو کومه د روان مستقبل کې مال سمره زیات نقصان چي دنو راکي خو بیا چي دنو هغه سکو هغه خپل حل چي دنو هکو ور ریپولا سیب گپ شپ چي دنو ډیر ولګي دو نن چي دنو من صرف اور صرف من چي دنو هغه لګي زمون غوریدون کې چي دنو خاموش دي ور غوریدون کې به هم راجو دا غي میسجونه ته ور زوب یو دمیتا زوانی دراله او خړه لونګ زوانی مرګ شوړي جات خو لري ټریک دی ور دا باورو دا غي نه بعد چي دنو راجو غوریدون کې تاسو میسجونه ته لاړ بشي خپل موبایل کې رائټ میسج تا لیکون کې چي تل تبودي کې سار لګې شان پاسله مور کې خپل مور خپل زیرم بولی کې ورسره کم موضوع چې نن مخ تاسو لپاره راوړی دا نن چې دنه تاسو د کال پر ځای چې دنه کال نه ملاویږي نن چې دنه تاسو میسج راولېږي او روي لګي په ډبل پور 711 باندې یعنی 44 ساعت یک باندې راجو دینه باد چرته مزي منګه سره خړې منګه سره وسېږي ځواني دراله او خړه لونګ ځواني مرګا کې چې ځل چې دنه بیا تاسو ټول او ریدونکو ته هر کړي په خیراله ستړي مشه چې دنه هغه وایو پروګرام تاسو او ری ار شمال محفل سره د دریا
درې کسان سبا ته وام محترم شاه خالص صاحب اور رفیع الله صاحب اور سلیمان دانش دین تاسو سره حاضر ټیک اور ټیک لسنیم بجو پوری زمنګ اور استاسو ملګرتیا چې وینو خبر روان وی اور ټلیفون لائن چې دینو خپل حال لدغه شر روان دی گپ شپ چې دینو بلګو خود می سم اس بلار چې دینو رفیع الله صاحب بالکل اغه تا انی ټایم چې دینو اډر دی بالکل اغه سی ایم ایس ته پاره وځي تاسو خپل موبایل کې رائټ میسج تا موبایل را لکھے اور چې سم تاسو لیکل غواړي ولیکي خود را لګو نه مخکې لک شانت کې نظر پیا چوي چې سپیلنګ مسټیک خونیش تا اور بیا 4471 باندې را لګل شي نو دانش سی بیا تی تاسو خلاص شي گئی بالکل نور قصابی وسه زمنګ ټک ټک سمنګ نه ټک ټک خو نه پورا پورا نه زنه مې داسي خړل نه کو بالکل باز میسج خو خړل وکړ ویزه کې شي غیر شامل درو نه خو بهر ال چې کم خدای کله کله موږ خو نه کله کله یو نیم کې موږ صدقه او زکات امر کو پته تشتري کله کله میسج داسي ګر ټول لاینه په یو بالکل موبائل رواخ لے اور کم داسی عادتوں نے دی چاسو یا کوي اور یا کم داسی عادتوں نے دی یا کم داسی شوق والے کار رے تاس پر نور خلق کے لیے دل وائی چی زمنگ کے لیے زمنگ معاشرہ چدا ان کی رسم رکھا خبر ہے بھائی راجا اور دن کو تاسو میسج جن تا چا چا میسج کړي کم کم زینې کړي دی اور سس چې دین هغه ویل غواړي او کې جی وای چې وی آی پی وی آی پی خورشید ها وی آی پی خورشید د قزاپی نه تاسو ټولو ته سلام کوم نو علیکم سلام وی دانش باندې تاسو څنګه نه بالکل خیو برابر یو پروگرام ډیر زبردست دی اور زما سلام په پمپوخه کې عبد الله ته چې دین هغه وای بالکل چې دین استاد سلام چې دین هغه ور ور رسیدو ها وعلیکم سلام چې دین هغه به هم ویلې ډیر زیات مننه شکریا خوشاله شي خورشید خان د قزاپی نه وای چې سلام نو علیکم سلام وی چې تاسو څنګه نه بالکل خیو برابر یو الیاس همدرد فرام حاجی لونگ نا شو سم نن حد دی ها ډیر جات من شکریا رپی الله سیب شاه خالد سیب تا اور اماد دانیال چې دایان ته چې اماد دایان ته چې سلام نو علیکم سلام ډیر جات من نه شکریا خوشاله شي وی چې عرفان الله جانباز د یوسف آباد نه تاسو ته میسج کوم اولنی میسج دی پروگرام می واردو اړي زیات مزیدار دی خوشاله شي عرفان الله جانباز د یوسف آباد نه د میسج را لګل لپاره مننه شکریا وی چې ګلزاده طوفان فرام ډاګ الیزونا تاسو ته سلام علیکم اور شمار ریډیو ټول ټیم ته سپیشل سلام نو علیکم سلام ډیر زیات مننه شکریا شاه خالد صاحب رفیع الله صاحب اور دانش صاحب تاسو ته سلام کوم نو علیکم سلام ډیر زیات مننه شکریا اور سلام کوم یوسف ها یوسف علیزی ته چینه سلام کوم نو علیکم سلام تاسو سلام ورور سي ډېر جات مننه شکریا ویچ از حماد یما رفیع الله رورا سلیمان خان ها ها ډېر جات مننه شکریا خوشاله شي د میسج را لګولو دوباره وی چې عبید الله یم د ګیرو نه کنه جی بالکل چې دنو ګیرو د ګیرو لکه علاقه چې ګریش نه نه ګیرو لیکل ګیرو لیکل ټیک ته ګیرو لیکل دا چې څنګه لیکل د خیر الاخینو مداخې د غوینو وی چې تاسو ته سلام کوم و علیکم سلام او څنګه یې نو بالکل خو برابر یو نو وی چې ماجد الله ته سلام حمزه ته سلام او بل څوک نوم چې دنو غم لیکلې خو لږ الپاس کې چې دنو غل شه ده نو یې غیته هم سلام نو علیکم سلام ډیر جاته مننه شکریا خوشاله شي وی چی السلام علیکم نو علیکم سلام وی سرجی څنګه تاسو نو بالکل خیو برابر یو نوید تنها یما د شینکی الیزونا میسج کوم پروگرام اورما سم کو کو ډیر جاته مننه شکریا او سلام د شمال ټول ټیم ته چې دنو سلام نو علیکم سلام ډیر جاته مننه شکریا زمنګ د طرفه ته د غړو ټیم چې دنو غسر تاسو جبره تخ پکې شوکا ملگری دیا خلیل اللہ دے خلیل اللہ تاجک دے ریاض دے اور نکاب افریدی دے جلیل اللہ دے جلیل اللہ ٹیلر دے آصف تنہا دے ساجد تنہا دے اور پلیز پلے 4321 نہ پلیز پلے 1234 یعنی 1 2 3
ډیره زیاته مننه شکریا بیک ټو بیک کوشش کېدو شو نو نوید طرحه صاحب تاسو ته چې دی نو هغه پلی کړو ښه او ریکور کې چې دی نو سمګر داسې نسوک دی ونه وایي ښه ډیره زیاته مننه شکریا وایي چې په زل وهاب یم د بره موخې نه سر پروګرام ناشته زما سره ملګری دی ډاکټر زهور الله دی او سلام پاکستان ټول پاکستان ته چې سلام نو علیکم سلام ډیره زیاته مننه شکریا او پلیز پلے حیات ابوان ٹریک چې دنو هغه راته پلے کی کوشش کو مقام لا ویدله درته به خامہ خا چې دنو هغه پلے کو ډیر زیاته مننه شکریا خوشاله شي وی چې فضل وهاب یما د بره مخ ناصر پروگرام نایسته خدامیس چې دنو دوه ځل راغله دی ښا ډیر زیاته مننه شکریا بیا چې دنو میسج را لګرو د پاره وی چې السلام علیکم نو علیکم سلام سیف الله یما د شیخ مینونا سلیمان دانش تاسو څنګه ماشاءالله پروگرام ډیر مزیدار دی تله کې کم یو سیف الله اوران کار سیف الله خو نه کنه ډیر زیاته مننه شکریا خوشاله شي د شیخ مینونا د میسج را لګل لپاره ارزمن شیخ مینو چوک چیدن واغه څنګه دی ډیر زیاته مننه شکریا وی آی پی خورشید د قزاپینه تاسو ته سلام کوم وعلیکم سلام ډیر زیاته مننه شکریا تاسو د نیک او د مینې محبت پر ژوند لپاره وی چی اس وی آی پی خورشید سیبو دا کم موبایل چې کم سیګنیچر دی دا بدل کخه هغه نه سیګنیچر چیدن واغه سړي ډیټ کوم کومه لته درې کخه ډیر خیر ده زیاته مننه بدل کخه سیګنیچر کړي کړه ډیر زیاته مننه شکریا وی آی پی خورشید قزاپینه بیا د میسج را لګول لپاره وی چی السلام علیکم وعلیکم السلام شاہ افضل یما د نهاګ دری چوفالونه بالکل چوفالونه سر وی تاسو څنګه بالکل خیو برابر یو چې زما د کوشش کوم رب اللہ صاحب گرم گانا چیتن بیا چلو صحیح تھا مننه شکریہ خوشحال شی ظاہر چی دکھے دے کسن میں کہ زر علی دے میسج کی بالکل زالک دا نوم دے صحیح لکھا خا ظاہر علی نومی یا بس ظاہر علی سچ دے تاسو کی چلی گئی خا بالکل وی تاسو سلام کوم ډیر زیات مننه شکریا پروگرام چې دین وی هغه ډیر زیات زړه راخون کې دے ډیر زیات مننه شکریا خوشاله شي د میسج را لګل لپاره وی چې تاریخ یما د غنم شاره وی سر تاسو څنګه نه بالکل خیو برابر یو وی سلام تاسو ته او پجار کې عزیز ماما ته چې دین سلام وای نو علیکم سلام ډیر زیات مننه شکریا عزیز ماما ته چې دین تاسو سلام ورور شه خوشاله شي وی چی سلام سر ارشاد یما د کامبټنا سر زما د بانګیانو سره شوق دی دغه چې بزنو را پیښ شو کنه بانګیان سره شوق دی بانګیانو مې څه خوري پلی پی خوري پیسته پی خوري کاجو پی خوري بادام پی خوري هر تر ته وځي د کوم شي نه بانګی باندې خوري نو ځل دی خوړل یو کنه رب الله ډیر زیاته مننه شکریا ارشاد خان شوق چې دنو دغه شوق ټیک د کوي د شوق پوره چې دنو کوي بس خلک چې دنو هغه شوق پته نه کی بیخسته به انتها ته چې دنو هغه ورسې کنه وی لکه اسوي سمندر ټیک د چې لامبو د پاره دی شوق دی خو ته کله کړو دومره مست مور ډوبې کې چې ته به په وس کې نه بزان پسې دراکاږي نو احتیاط چې دنو کوي سمره پوره ستاسو نه کې دی شو نو هغه وی دومره زیات شوق چې دنو هغه تاسو هم ساتي ډیر زیاته مننه شکریا خوشاله شي وی سلامونه نو علیکم سلامونه سلیمان زستا سو خور یما وی رفیع الله خو چې دنو سم د شمال توتی دی ټوقی پسې مکوي ډیر زیاته مننه شکریا خوشاله شو ټوقی چې دنو هغه بس منګ نه دی کړی منګ ته ګران دی منګ ګور خلکو یې پاغه ونه ماندی کانو واری کی کنه کوم کی چې میوا وینم من خو رفیع الله وای د کانو واری چې دنو هغه نه دی کړی اسې گپ شپ چې دنو هغه ورسره ګو مینا ما سره لریږي مینا چې دنو سره خالد صاحب سره ډېره زیاته مینه کوي ځکه ما سره ګپ لګي اور داسې ګپ ما سره اوسه پورې نه دی لګولی او چې کوم داسې ګپ لګي چا نه دی لګولی چې تیپ کې والي چې کوم ګپ لګي نو مینه د ما سره ده زه قدر کوم جی ډېره زیاته
زیاتمنه اوکی جړي زیاتمنه شکریا خورکې د میسج را لګل لپاره وی چې زه حمزه یما د مس مسکینینا زما پست اس ام اس دی اور پروگرام سم خوري دی ډي زیاتمنه شکریا د میسج را لګل لپاره خوشاله شي په میسج را لګل لپاره وی چې سلام جی ټول ټیم ته سلام علیکم سلام وی چې زه بلال یما اور ما سره ملګری دی سیف الرحمن دے اور امان الدین دے حیات الرحمن دے اور منگتا کرن خان پہ آواز گانا چدن واغ ڈاری کا بالکل چدن و روان دے کرن خان ٹپی دستا پر پلے لسٹ کے چدن واغ پرتی دی خام خا چدن واغ بیا اور خان جی ڈی جا تھا من نا شکریہ خوشان شی وی چې زه رحیم یم تاسو ته سلام کوم و علیکم سلام ډیر زیاته مننه شکریا د میسج را لګول لپاره وی چې زه حماد یم سلیمان خان پروگرام کی اوکے جی سلیمان خان چې دنه هغه چرته تل دنه الله پاک دی راولي چرته ان شاء الله ان شاء الله کوشش چې کوم هغه دراشي در په الله چې دنه ډیر جات خمر ګرو جی بالکل بالکل زما مرګره ګرا نه زما د ټولو مرګره دی واځي زمانه خو چونکی پروگرام کې سپورتس چې کوم اکټیویټی دی هغه کې ما سره مرګره ونه ان شاء الله را به شي زل براولو ټیک اوکے جی مننه شکریا خوشاله شي اور بل میسج چا کړی دی چې دا سوچ کې مچ دا خورکی میسج کړی دی کورور چې دا میسج کړی دی وای چې تاسو ته سلام کوم و علیکم سلام وای چې ګل فارم شاهین فرام دیر شو چې دا ښه خورکی دی شو چې دا ډیر زیات فانتاسټک دی مننه شکریا وای چې خپل کلاس میټ عظما اور جلوا ته چې دا سلام کوم و علیکم سلام وای اخر کې پلی کې لیونی وزیر اوګه چې کوشش دې نه غویا کو اخر کې چې دې نه تاسو پلی کړی زیاته مننه شکریا وای چې اخر کې وای چې ځای چې یان نو زوین ټول تر بچی دنو ځای چې یان دې زیاته مننه شکریا خوشاله شي وای چې آی ام ډاکټر هورین تاسو ته سلام کوم و علیکم سلام اینڈ یور آل ټیم کوم یو ټیم چې دې نه تاسو یې دی ښا دې زیاته مننه شکریا ټول ټیم چې دې تاسو سلام چې دې نه قبول کړی دې مننه شکریا وای تاسو څنګه نه بالکل خیو برابر یو نو وای سر ټلیفون ماما خراب دې بالکل او چې ډاکټر ته یو صحیح کنا او یا یې رپی الله ماما ل ورکی ډاکټر ښا ډاکټر ل زیدن واغ دی وی وی سی بس سبب ان شاء الله علاج کړی ښا کو جونو خیر ان شاء الله یاره داس کې کوم ډاکټر رحم ګوډه کنا نو غریب ما په خپل ډیر علاج کو بس کامیاب پکې نشو منو زه الله چې دنو دی خیر کړي ډیر زیاته مننه شکریا خوشاله شي دا میسج را لګل لپاره ته به دا ټمپریچر زما دی شروعات ویچی اصلا اصلا اسلم ولی اسلام علیکم تاسو لیکلی السلام علیکم لیکلی نه السلام علیکم نه لیکلی ها اوکی خو دا سی لیکلی دا سپیس ورکلی دی سپیس ورکلی ویچی اسلام علی اسلام علیکم ٹھیک ہے وعلیکم السلام کوما ٹھیک دا وی سر چ عمران یما د خارنا تاسو ته السلام علیکم وعلیکم السلام وی جی سر تاسو څنګه نه بالکل خیو برابر یو نه دا دانش چې سپیس بک نی ویو نه ویل کیږي ته قاضی اعظم کې غو بلغه ور کې غټ نه نه دیو د سری کله ته السلام ځان لیکله والای ځان لیکله کوما ځان لیکله دا سری کله اسلام ځان لیکله ولی ځان لیکله کوما ځان لیکله سلام نه لیکله اسلام لیکله ته کې خود په چاین عجیب کې نه چاین چې کله پاکستان ان وی کنه پاکستان نه وی پاکستان پاکستان نه خې دوی غلطی کړې دوی غلطی کړې اسلام ځان لري کړې ولی ځان لري کړې کومه ځان لري کړې نو دین او اسلام علیکم نو علیکم سلام ډیر زیات مننه شکریا خوشاله شي عمران خان د خار نه وی چې یو سوال چې دین او تاسو نو کوم تاسو نو قربان سوال چې دین کوي وی سر جی ز ز غټي غم نه دسوي غټي غم نه ست طریقه راته وخای تاسو چلی کلی روڑ جانا ولی یو منٹ سے شیر سادر چی دنو وائی موسیقی
اوکے جی سر چې تاسو لیکلي بالکل چې دنو هغه دوباره میسج اوکے میسج چې دنو تاسو لګوي کې لګي کې صفاولي کې عادت چې دنو تاسو یادوي خو چې کوم عادت دی نو بالکل چې دنو هغه په پوې چې په دنو هغه په منګنو شو خپکه کې برنه پتا شنو ډیر جات مننه شکریا خوشاله شي وي چې السلام علیکم نو علیکم سلام جی وي تاسو څنګه نه بالکل خیو برابر یو تاسو په ټول ټیم ته چې دنو هغه سلام کوم نو علیکم سلام وی چې شاهد انور ټیچر د شلکنډې نه ایس ایم ایس کوم اړې جات مننه شکریا ویس ویسر د خپلو بچو په ذهن کې د تعلیم او د علم سره شوق پیدا کول پکار دي او سر جی د نشو او د پالتو لوبونه منه کول چې دغه پکار دي او سر جی جی جناب وی زما سلام تاسو په ټول ټیم باندې او بیا زما په خاص ملګری ظفر اقبال فضل رحمان او انور سلیم اور ڈاکٹر سلیم ڈاکٹر مانے دی جی دن سلام ہوئی نو علیکم سلام ڈی جاتا من شکریہ خوشحال شی شاہد انور سے تاسو دین ټیچر ایسه اړې جات مننه شکریا د میسج را لګول لپاره اړې جات واقعي دا کوم خبر چې تاسو وکړلې دغه چې دین د خپل ماشومان په ذهن کې چې دین هغه کې نول پکار دي ډېر جات مننه شکریا خوشاله شي وی چې ماج یما د عنایت کلی نه اوي زما جنگ جګړې ډېری خوخي دي ګور ډېر خلک داسې شتري چې جنگ هغه د نیخته وي کنه داسې یالا ته ڈانگی تو پکر مکی یا لاتی دی گٹی تو پکر مکی ہاں کہ نہ گوری یاد دی ہاں یاد ہوتا اور یاد ہوتا الی کوئی پلات خوات نہیں گوری ڈانگی اپرو تے چھتا دی تری پکر نہیں شکنا نو دغه کار چھ دروغ جب کی ویلی دی گوری جب کی چھ ویلی رشتیا خو چھ دینو غنی دی خیر رضا ٹوکو جنگ جگڑ چھ دروغ یاد دی دے چھتا من نہ شکریہ جنگ جگڑ نہ چھ دروغ جان ساتھ گنا خو یو کر دے کی نہ خوات ما خوا بیا پر خفے گوری اوئی کی جی اڑی جاتا من نہ شکریہ ماز د عنایت کری نہ ادمی سے جالے لپاره خوشاله شي او چې شریف آشنا وی ها شریف آشنا کو هر څومره نصیحت راته وکي نو تو تیان ساتما ساته کنه مو الله چې دین واغې ځي ساتي تو تی چې دین واغ اور دا لاسه کوي ما خیر د تاسو کولا وي ساتي پنجرو کې ما بند وي پنجرو کې شنه بندم خو وسته یو بل خبرم کومه دا سه یو هوټل والے شیدین لیدلې خپکیږي دین خیر دی کنه اچھا مطلب کباب هم په خولو په ولي ځان ته توتی می خو زه دې ته حیران یم کنه چې دا خلک څنګه خوانه ورتل د کباب په څنګه ته غشتل اور مطلب ته دغه ټیم کې دوست دین توتی په ولي باندې کنه ولې مطلب دا چې ګړی سټه شوه نه ګړی سټه کنه نو لګ احتیاط دین او غوړ دین کو کوي دومره ځات شوق دین او مکه بکی کې دیش ما مطلب دا سه مرګره هم دې کې دیش आवाज اوریدل نه لګ احتیاط دین تاسو کوي دومره چې دین تاسو مکه خیر او توتیانو توتړې زیات خپل مرغې دا مطلب خسته خسته आवाजونه خبرې مزه ته کې سمره چې سمینه کې نو کوم رستا سره هم مینه کوي خو ډې زیات مینه چې دین او غتاسو مسمه کوي ځکه چې تاسو اشرف المخلوقات استې پټول مخلوقاتو کې تاسو ته بهترین درجه چې دین او غاصله دین کم سه کم ځان چې دین او کوشش کوي وساتې شوق ساتې خوري زیات چې دغه ما ساتې ډېر زیات مننه شکریا خوشاله شي وی چې جواد یما د خار نه وي سر پلیز تاسو په تاسو په وهم باندې لګ باس چې دغه کینو ان شاء الله چرته کوشش کوم چې ډاکټر سره پکې هم تاسو سره چې دغه ملما کو انټرویو راولو او وهم واقعي چې دغه غټه مسله ده روغ روغ خلک چې دغه پتن لګي روغ جوړ سړی خو بر به یو ځل بند کړي بیمار بیمار کړي لزل بزیراجي لکه روټي ته لاس یو ځل وینځلې وي بیا چې دغه شپږ ځل بزیراجي لاس چې دغه وینځي واقعي تاسو خبر چې دغه غړي جات وهم او شک ان شاء الله مطلب دا یو بس ریلیټډ خبرې دي نو ان شاء الله تاسو په موضوع چې دغه بالکل من تر را زیرې ها خبر ده دی ما چې دغه کوشش بدل ډیر جات مننه شکریا جواد خان د خار نه میسج را لګل لپاره وی چی سلام نو علیکم سلام وی چی طیب فرام شینګړنا تاسو ټول ته وی سلام علیکم نو علیکم سلام پروگرام ډیر مزیدار دی ډیر جات مننه شکریا خوشاله شي وی چی ز عامنا د شاګون تاسو ته سلام کوم تاسو د او کی جیتا سو سلی کلی دی چی ټاپ پکړو چی
دا کوم دکان دی چې دا څه لیکلی دي تاسو لیکلی کوم دوی نه سوال شانتي چې دنو اگر لګره ده خو ډیر زیاته مننه شکریا د میسج را لګول لپاره کوشش کوي چې تاسو خپل میسج چې دنو اگر لګ داسي کلیر چې دنو تاسو لیکي واضح چې دنو تاسو لیکي چې آیا بیا منګم پی کده شي ګډ وړ چې نو میسج دل او ټاونه او تاسو سلام یو کس تکوي من چې دنو سلام دل بل کس ته چې دنو غونه ونو میسج کې چې دنو تاسو لګ احتیاط چې دنو کوي صفه چې دنو لیکي بیا چې کله تاسو میسج پورا وری کو بیا په دغه ټیم کې لګ تاسو چې دنو احتیاط کوي چې آیا ګډ ور خو چې دنو زوبه او رپ الله سی بیا دمی ته خو ور دمی نه مخ کې چې دنو تاسو اشاره چې دنو غماته وکړه جی بالکل هر اشاره مې ته د پاره وکړه چې ویلان دي او یو مرګری را لګلې دی وای سره چې لیدا او په تندي داغ دی ورکه دا وای کو چا په لاس ورغلی وي نو پلیز زاید شاه سکندرو ډاک دی دا دا غیدا سکندرو اوڑا کی د زاید شاه دا غیته دیواله کی بالکل هغه ته دیواله کی اور کو دا غیته دیوانی د کور نه وځي ست بعد ګرځي بندر راځي واپس نو کو چاته پلاس باندې ورغلی به ملاو شي ورته نو خیر د شمال ریډیو سره د رابطه کی منګ به ورته ورسو یا به منګ او چیرې ډیر زیات مزیدار سر باندې داغ دی دین چې نو هغه پیجان دل کی ډیر زیات مننه شکریا وریدم کو میسج کولای شي لاج خپل موبایل کې رائټ میسج دلته وری کی اسار لګی شان پاسلا خپل نوم خپل زین مولی کی اور پروگرام بارے کی سویل غاړي نو هغه تاسو لري کی اور روی لګی په ډبل پور 711 باندې یعنی 44 ساتیک باندې اور رالی گلی شی زمنگ شمال محفل پروگرام تبیا چی دین تاس تخلاص شی نور کار چی دین اغه زمنگ دیخه زو د کرن خان یو ټریک چی دین اغه زو اور داغین بعد چی دین واپس حاضری گو او کی جی اصل چی دین بیا تاس ټول اور دین کتا هر کرے په خیر علی استړی مشی چی دین اغه وای اور کرن خان ټپی چی دین اغه تاس اور دی ډی زیات وی د چا چی مور پلار جون دی وی اغه خوش قسمت دی پکور پیران لر نړی جاته خو لري ټپی چینو ډی جات مننه شکریا پروگرام شمال محفل تاسو اور سلیمان دانش شاه خالد سی بور رفی الله سی چینو هغه در سره حاضر ټیک اور ټیک لسنیم بجو پربا زمنګ اور داوریدونکو په منځ کې چینو ملګرتیا روانه وی ټلیفون لاین چینو خراب دی بالکل نو راتلی شي پس میسج بلارم چینو هغه دروغ نه وای رښتیا وای خراب دی رښتیا دی نو لاج خپل موبایل کې راټ میسج د ایس ار ویل کې لګه پاسلا ورګي خپل نمبر خپل ځین ولی کی اور سرا موضوع د شوق اور کوم خبر چ روان دي بارے کی تصویر کی اور روی لگی په ډبل پور 711 یعنی 4471 ما شي دین اوغه تاسو رات لشي بالکل دانش صاحب تاسو خبر وکلی منګم خبر وکلی هو د بد قسمه بد مرغ اور دن کی سزا منګ را بیت په دی وجه کی چې منګ بار بار ډیر ټلیفون لاین زمو خراب دي خراب شي ځل بیا ټاپک طرف ته اور نن زمو سره ټاپک ته پروگرام کی چې خپل کار په شوق سره کول نو دانش صاحب بازی خویندې زمونږ داسې دی په کورونو کې چې اغا سکار زده کول غواړي خو نه زده کوي د ناراستي ورته مونږ یا او بیا چې کله دا غو ودونه وشي نغې ته بیا په بار کم کوو هغه کې ورته ډیر زیات ستونزې وي مسلې وي لکه فرض کا دا خو مونږ معاشره د مونږ پکې اوسېږ مونږ ته خو پته ده چې دا د مسلې دي زمونږ په علاقو کې نو اوس بعضې زه به دا ویم چې زمونږ په کورونو کې خویندې وي لکه هغوی ته روټۍ نه وي یاد او بیا هغه لاړ شي ودونه د هغې وشي نورو کورونو ته لاړ شي او هغه بیا هلته په هغې باندې بوج را شي وایي ته به روټۍ پخې او هغې پخولی نه شي نو زمونږ مطلب دا دی چې شوق سره کار کول شوق سره هر یو هنر زده کول بعضې زمونږ خویندې په کورونو کې ډېر تکړه خویندې هم شته دی هغه دستکاري کوي کپڑے گنڈی نو کپڑوں گنڈل کو یو پیدا داد چغد خپل ورونو د خپل پلارانو سره یو طرف ته مالی مرسته هم کوي جی بل طرف ته ځان له یو هنر هم پیدا کوم صحیح خبره چې کمی خور سره هنر وی نو اغي بیا د خاون په کال کې هم ډیر زیات عزت وی اور ډیر زکه چې اغا ال ته هم د خاون سره په مالی حالاتو کې مرسته شي کوله یو خدغه وی دانسیب خو بازی خويندې دي سی وی چې اغا څنګه چې مازی کرو کو چې اغي داسې نه کوي لکه بوت شانتی کې غنی نو دغه خويندل په کارداري شو کور کې سناسه یادول په کار دي دستکاری شو لکه دغه نشي یادول کم چې تاسو د اخلي پخلي کار وی اخو تاسو ضرور یاد کوي ولی چې معاشره د سید کو تاسو بیا بلکو تلاش او کنه بیا روټي په خو وی نو په تنور کې وی دري نیمه چې دغه بهر وی بهر وی نو بیا تاسو تستونځي وی تاسو ژوند بیا ځمن خويندې بیا شوی یره خوده دی وی د چکب دکاندار بي خو باسي تاسو بیکار اوردی اوس بیکار سوډای وی راوړی وړه خراب بل ادا چې ځوانانو کې زمنګ بازی مونږ چیزی کرو کو بد دتونو کې اخته وی لکه نشه شولې دغه چې کله زمنګ معاشره کې رښتې کې نو غره اولې هم دغه شی نو تاسو نه کې چاله خو چرسی نه دی ورداس یو داسې داسې نشه څه خبره وکړه یو ډاکټر سی بو اگر ته قصه کوله مطلب دا سم ناس او مطلب بل دی هسپتال کې ډیوټي اگر ته وچ یار یو
کس مخاله را له اور مطلب هغه د سوچ خپل نشو ته نیو ملاو شي نو مطلب په سپیټال ته راوړل ځات ګړې وړې چې نو ویلې ځان مواله خو کړې او مطلب بینم پر روانه نو به د منته پوښتنه چې دا کس وې سن شکه درته چې دا سړی ډمبري خوري په ګرمۍ کې خدا سټي ځا چر د زی مطلب ډمبري ممبر روبا سی کنه مطلب هغه خوري او مړې کې به کی د رښتات به هغه خوري خو دې ته خټه مسله شي نو په یخنۍ کې ټول خټو دیوال نه وې روان کړي کنه خاور خوري دې کنه نه مطلب نه بر خاور هغه دیوال نه چې کې خټو یاد غټن پای کې ډمبري ګوري اې کې اکثر زړې پاتشي وي چکونه مطلب دومره یو ګنده نشه چې دن دوستو ګره تاسو به حیران شئ مطلب نشه خو چاره وي عادت شو پینو بیا خو دې ته نه داس تاس کسان دي دل چې اومي انډیس کی ہاں بالکل مطلب دوستو ګره چاره اوما انډیس کې زم کو من ته چا نیمه په خاو نیمه وب کې خو دل کنه من باغ چې دن ونه خور ډیر خلک داسې دي چې اومي انډی نه اثر درې کی اور پاس ویل ګمال غوا چې روغ چې دن خپل ته وېدا شي حد پاره خینو لکه شاید بدلا خراب کی اومان ده بالکل یو خو پکې د ټون لغټ نقصان ده ده کنه چې کم کس په نشره وړي نو ښکارا خبره ده اغه له خو پکور کې 100 روپۍ نه ور کوي چې تلار چې دې باندې نشه نشه تو کې واغله ځان له او اس کنه هغه بیا سکی بیا چې زما ستا سپلی وی کنه جمعات کې هغه بیا وړي یا د جمعات نه لاوډ سپیکر وړي یا نور د شانتي قیمتي نور دکانونه غلاګانی کړي وي نو یو طرف ته خو په هغه خاندان بدنام شي کنه یار دادی خاندان سره تعلق ساتي د پلان کې زوی د نشه کوي او داد عمل کې د جمعات نه سپلی پټي کړي وي ستا سپلو مولای صاحب سه خبر را یاد شو یو کس وی غلا وی کوي لیکن د پلار مولای صاحب له بوت لیکن جمعات ته بوت لور چې مطلب دا زوی ملک سم شي هغه ته لګنسیت تو کی سه لګي خي خبرې تو کی نو چې کله زوی جمعات ته چې د مولای صاحب خاله بوتل نن چکه واپسې کړتلین دا زوی ډیر خاموشه شاته روان دي کړن دا پلار دوی چې یره بچی زما شوم خیال دې مولای صاحب خبرو د باندې شامل وکړه یره کوئی ټیک د داجی د خبرو ټیک ته خود د مولای صاحب د سپلای د بریخ پکې ډیر تنگ دي نو عدد نه چې دنه هغه نه دی پکټ نه کیږي دنه د مولای صاحب سپلای چې دنه هغه په خپل کړي وي او چې دنه هغه روان واقعي بیا خلک د یو قصه یو لاره بل لار چې دغه بیا اختیاروي دغه د یو بیا هغه کسان پکې موږ هم لیدل دي چا چې ودونه کړی وي دا غو بچي هم وي او هغه کسان چې کم دي په دې لعنت باندې راوړي نو یو طرف ته خو دا هغه خور چون غرق شو تبا شو بل طرف ته وداغې د بچو سهل وي چې ته په ډیران کې پروتې او ستا بچی دلته ناست وي نهر نهور اور یا ول چا څور کړی نه ځکه چې انسان پترتی عمل لے چی سڑے چی کمی آقا مزدوری کئی زنانو دا خیٹ ساتلو دا پارا دا بچو دا رزق گٹلو دا پارا آقای مزدوری کئی اور بار چی کم مزدوری ہو کی آقا راوڑی پا خپلو بچو بانی خوری نو چی پلار دا شان تے بیزار شنو آقا بچے با بیسک کئی مطلب آقا بچی مستقبل بسو جوٹ چی بلکل سے گٹی دا آقای بڑب لمن دی آقا خوری ورتا بلکل مطلب دا نوانی مریخ پدی چی بیا دا آقا زنانا چی آقا پا کور کی ناس تاوی دا آقای بس حل وی واقعی د سوچ خبره ده اور کم سے کم سوچ میں نه کو کنه کم سے کم د کورونا تحصیل غور شي بالکل یا چې د نو هغه پتا به لکه دا مونږ په معاشره کې لیدلې دي زکه بای اوریدونکو تاسو به هم لیدلې واځي دا نه چې مونږ لیدلې دي تاسو ته به پتا وي څوک چې نشه کې کوم بد عادت ذخکار وي شوخ ساتي بالکل شاتي نو دغه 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 شی نو مونږ لزان ساتل پکار دي کم اس کم زمونږ په معاشره کې یا زمونږ په کور کې داسې عمل کیږي نو کم اس کم تاسو هغه کینه وي ورته وي چې دا عادت خنه دي دا مکوي خیر ده کو تاسو سغواړي مونږ نه وغواړي لکه تاسو ورونه وي مشران وی کشران هغه ځان سره کینه وي خپ خوګه پسته ورته وای چې یار تاسو کو څم غواړي مونږ بکو مزدوری مکوي خیر ده خدا بد عمل مکوي د دې سره ستاسو ژوند تباہ کیږي تباہ کیږي او دې سره لکه یو خو وړي وړي نشي دي کنه جی بالکل لکه څنګه چې مخ سیګریټ نسوار وړي وړي نشي دي دام ټیک نه دي کنه بالکل او شراب لګم شراب یو ډیر شراب دام نه دي کول پکار خو به دي کې ځنه د سي نشي دي چې هغه تا او څوک ورشي نه غنه به نشي راوته پاوډر سکول کنه انجکشن ځان ته لګول انجکشن شو دا سيزونه دغه ته چې کله سړی ورشي نو هغه به دغه نه واپس راتلی هم نشي دا خو مونږه غاده شوق خبره کوله کنه چې بازي شوقي خو هغه بد شوقي غلط شوقي نو دغه نه ځان ساتل پکار وي که شوق چې دنو هغه ساتي سبق چې دنو هغه تاسو وي که شوق دی خو غلط شوق چې دنو دانه دي چې بس ته سبق چې دنو هغه پرېد او خوړونه کې ګرځي دا دانه سیبو چې واځي ما څنګه خبرو کړل په معاشره کې خلک هغه تډر په بد نظر باندې ګول برکه کمړه وې دا چرسي دی پودري دی پتن دی خوشي تش سړی دی کنه دا چې به پیغه مور بلاري اجيږي هغه خاندان په یاد بالکل یو یو دکان کې ولاړو ما دا میډیکل سٹور هغه کې ولاړو ما یو کسراله نو اغه نشي دوايي غيستله جي نو اغه کس په پوي شوي ما سره نشته دي
نو چې نه نشته در سره نو پیسې مې واپس راکړه روپۍ مې واپس نو هغه تا مال کله روپۍ راکړي دي کنه پور نه ته یادولې بالکل نو هغه دا کوشش کاوه چې زبدا دوکه کما او یا بور سره روپۍ نه خامخا نشي څوک هغه سره دومره دغه بیانې څنګه چې موږ ویل چې بیا سپلای وغیرہ دغه شي نه خرڅي نو نو هغه بیا ما ته دکاندار چې دا نشي دې پیژنه ما اردا چې دا نشي تو کیوډی نو دا ځان لبیس کی او ځان ته انجکشن کوي نو د دې وجنه یا خو موږ دغه شي نه ساتوم نه ویل او بلکې زه ساتم هم نو زین اور کوم ما چې دا ستاسو ډیر خادت ته ځکه چې دا خو د خپل جون نه خبر خپل جونی سپته ورته نه لګي خو نشه دا بد عادت ته پیغام نه راوخته دي او کی شوق دی ور سره او د شوق نه مجبور دی چې تاسو نو ور کوي دا خبره ده خو ویل چې نه دا په موږ باندې الټه داوه وکي چې ما دل روپۍ درکړي دي مال واپس روپۍ راکړه نه هغه ته پور نه ور یاد شي اوکې جی ډېر زیات مننه شکریا رپی الله صاحب خوري خبر چې دنو تاسو وکړي او دې خوري خبر نه بعد چې دنو راجو دا اوریدونکو میسجونه چې دنو غړي زیات سیوا چې دنو غړ روان دي ورځ کې چې نن پون کال چې دنو غن راځي او میسجونه چې دنو اوریدونکو جوړ کړي دي میسجونه چې دنو دا غي شامل وړي زیات مننه شکریا وی چې ابراهیم یم د کارونا تاسو ته سلام کوم نو علیکم سلام وی چې خالد او ابید ته چې دنو سلام نو علیکم سلام ډېر زیات مننه شکریا د میسج را لګول لپاره وی چې ایم سنا الله صادق یوسفزی د کارو دری نه کارو دری باغ بیرند کو باغ بالانه بالکل باغ بالانه ویسر تا څنګه بالکل خیو برابر یو ویسر سلام کوم انعام الله ته اور اسحاق ته چې دنه سلام نو علیکم سلام ډیر جاته مننه شکریا خوشاله شي وی چې حمید فرام میترارونه کنه میترارونه میترارونه مترو لا خو باندې لیک میترار یې زه چې دنه هغه ډیر جاته مننه شکریا وی می چې شته کنه می چې خوننه نو نو هغه درا شوی دی د هار جیت پیسلی نه بغیر ختم شوی دی او بل چې کم دی را روان ټی 20 نغه په 5 تاریخ باندې دی ان شاء الله ډیر زیاته مننه شکریا خوشاله شي وی چې ایم احسان فرام مامون نه پلیز پلی نازی اقبال ټریک چې دغه غره پلی کړی زیاته مننه شکریا وی چې سید محمد یما د بدان کرینا تاسو ته السلام علیکم نو علیکم سلام ډیر زیات مننه شکریا پروگرام چې دنه ډیر زیات خروان دي خوشاله شي د میسج را لګول لپاره نور شي دنه غم درنه وخړو وی چې صدام یم د کارو دری سرګورینا وی جماسا تحسین هم ناس دي او ریډیو چې دنه هغه اوروډي جاته مزه کړی جاته مننه شکریا تاسو غب شپ چې دنه وی منګلا پکار دي غب شپ وړي جات خون کې او منګلا پکار دي چې شوق شوق چې دنو هغه کنټینیو وساتو چې دنو هغه مکمل چې دنو هغه وساتو او بد شوق ختم ډیر کوله ډیر زیاته مننه شکریا خپل پیغام چې دنو هغه تاسو ورکړی دی صدام خان د کارو درینه میسج را لګول لپاره وی چې زه برهان یم د باجول کې د ګټکی نه تاسو ته چې دنو هغه سلام علیکم شاه خالص صاحب ته سلام رپی الله صاحب ته سلام نو وعلیکم السلام ډیر زیاته مننه شکریا وی چې ایم خپا ایم خپا پرام عنایت کرینا تاسو ته السلام کوم نو علیکم سلام ډیر زیات مننه شکریا او پلیز پلی ټکر چې دنو ورته پلی کې بیک ټو بیک چې دنو غته شورې خپه چې دنو غته ځان سره ودی کې ویلې خپه کېږي که خپه کېږي چې دنو تاسو مو ډیر زیات مننه شکریا خوشاله شي میسج را لګول لپاره وی چې السلام علیکم نو علیکم سلام وی چې زه صلاح الدین د مامند غاخي پاس نه تاسو ته السلامونه کوم وی تاسو خې کنه نو بالکل خې برابر یو ماته چې دنو سونګ چې د نو غرته پلی کړی زیاته مننه شکریا وای چې ظهیر الله ټیلر دا او ری کامران ته چې دنو سلام نو علیکم سلام ډیر زیاته مننه شکریا د میسج را لګره دوباره وای چې جمیل خان د جاکوب آباد سند نه تاسو سم میسج را لګره دی او کې جو یوول خو زما تاریخ چې دنو هغه د متکو سره دی اور اول خو زما له طرفه تاسو ټول ته چې دنو غو سپیشل سلام کوم نو علیکم سلام اور ټول لیسنر ته سلام نو علیکم سلام ډیر زیاته مننه شکریا نو وی سر دل تستاسو غب شپ او د مپی دی مشورې چې دنو هغه اور مړې زیاته خون چې دنو هغه کې ویډیو زیاته مننه شکریا اور الله دی وکړي زمون په خلکو کې
شعور چې دینو هغه را پیدا شي الله دې وکړي بالکل ټیک الله دې وکړي او الله مو د حادثونه بچ دینو وساتي ډیر زیات مننه شکریا جمیل خان تاسو په سن کې چې دینو آغاز موږ پروګرام او ریل ته چې دینو متکو شي دین کې ستي ډیر زیات مننه شکریا خوشاله شي د میسج والی ګل لپاره وی سلام سر تاسو څنګه نه بالکل خیو او برابر یو فاروق خان فرام خارنا سرجی تاسو خو ټیک ټاک یې بالکل معنا موبایل مات شوی او تاسو شو اورم خو شکریہ شکریہ خوشحال شي وی سلام سر ز عباس خان یما د سمر باغ نا تاسو ته وی سلام کوم و علیکم سلام اور اوکے جی پرمائش چی دن وقت تاثر لے گئے ڈیر جات من شکریہ سلیمان خان تسلام نو علیکم سلام ڈیر جات من شکریہ وی چی جعفر یما دلوی مامون دل لغڑینا تاثر تو اسلام علیکم نو علیکم سلام وی چی ما سرا ملگر دی بادام خان پروگرام ڈیر نائس دی اور پلیز پلے کرن خان ٹریک چی دن وقت تاثر مخ کی چی دن لکشات مخ کی تاثر واری دا ڈیر جات من شکریہ خوشحال شی میسج رانی گل بارا وی چی حسیب اللہ پرام متکون سر پروگرام حد دی زما تعلیم سر شوق دے تاثر ٹول تسلام کوم اور مائی بیسٹ ٹیچر محترم شاہ خالد سر تا چیدن وی سلام اور شاہ خالد سر تا ما تا ڈیر گران دے وعلیکم السلام مننه ومنګ تم ډیر ګران است ساسو مینیم مننه یار عجیب دغه ښه حسیب الله سی بلا شاه خالص چې د تګران دی منګ رته نه یو ګران زړه زیاته مننه شکریا ګورو بیا ښا وی سلام کوم وعلیکم السلام وی سر کوکو خان کوکو خان دې کوکو خان کوکو خان یما د ګلو ګلو کندونه پروگرام ډیر ناشته ډیر جاته مننه شکریا الله پاکم دغه څه چې د نو ژوند لري چې د تاسو میسج کوي نن تاسو پته شته ربی الله صاحب جی ټول میسجونه خلک چې د نو غنوي دي یقیني ما دا یو خبر چې د نو محسوس کړل چې زیات اوریدونکو چې د نو غزم نه ویني وي کسان چې د نو غ میسج کړي ډیر جاته مننه شکریا خوشاله شي وی چې السلام علیکم و علیکم سلام چې زمانوم اباس ته پرام غوزان شان وي سر تاسو څنګه بالکل خیو برابر یو سوک چې پروگرام اوري په هغه ټوله مې وی چې سلام وای نو علیکم سلام ډیر زیاته مننه شکریا خوشاله شي د میسج را لګل لپاره وی چې السلام علیکم و علیکم سلام اور سلیمان خوی سلیمان بای سارا یما د دیر را زما شو خوی شو چې دنو غوره ما سمخ کولی دا اور ټاپک ډیر نایس دی اور زما درته اجازه نشته چې زما میسج چې نه غوخرې بالکل چې دنو غنه نخره ویزه درته بخنه نکوم ها اور زما د میسج نه زکات ورکې اور سلام کوما شمال ټول ټیم ته نو علیکم سلام اور شاه خالد صاحب رپی الله صاحب اور دانش صاحب ټول ته چې سلام رلی کړي علیکم سلام ډیر زیاته مننه شو خړلې چې نه دی ښه ول ته زکات چې دنو غم دل پکې ورکو دغه کنسیشن چې دنو غم در سره کړی دی ډیر زیاته مننه شکریا خو رکی د میسج را لګل لپاره وی سلام سر تاسو څنګه نه بالکل خیو برابر یو وی اور پروگرام ډیر خوله دی اور په لر کلی کې می عمران ته اور احسان ته اور شہاب الدین ته چې السلام علیکم سلام په تاسو اند لیکلی چې تاسو په خپل باندې شو کې ډیر زیاته مننه شکریا کور شي نو لکه سلامونه شي نو اریو کاس کو دمانه ونه سلامونه شي نو قبول کې ټیک دی وعلیکم السلام وګوره په خپل نوم نظر کړي او سلامونه شي نو نور باندې کوي نو دا دې ته هغه شوی کنه خیراتي سلامونه ټیک دی کوم مطلب زن صدقه دا شي خلک به ته خبرې چې دا څه صدقه ده کنه خیر یو لاس نه بل لاس نه بل لاس نو ځا وعلیکم سلام ډیر زیاته مننه شکریا وی چې السلام علیکم نو علیکم سلام وی سر تاسو څنګه بالکل خیو برابر یو الیاس زاهد یما د مایارو جندل
وی ڈاکٹر ماما ٹیلیفون ماما وی سے روغی کی اور اکرم اکرم صاحب تچ دنو سلام مات ڈی جات گران دے وعلیکم السلام ڈی جات من شکریہ گدانو می مار دنو سم بدی کی خوشحال شی اور بل چاچے دنو اگ میسج کڑے دی یومنٹ گورو اوکے جی ویتاس تہ سلام کوم وعلیکم السلام اور نور نور حمید یما د ہسپتال نا زما ملگرے دلسا یو پروگرام خا زما ملگرے دی ویتاس تہ سلام کی وعلیکم السلام پروگرام اے ون دی مال کوئی چے ون ڈے تاسو دکره دی ډیر زیات مننه شکریہ خوشاله شی دا میسج را لګل د بارا وی چې جاوید فرام کټکوټ ناصر پروگرام ډیر مزه کی ډیر می ډیر میو خاندل ډیر جاته مننه شکریہ خوشحال شي میسج را لګول لپاره مننه یو وی چی ایم ثنا الله صادق یوسفزی د کارو دری باغ بانانا سر څنګه تاسو بالکل خی برابر یو سلام کوم تاسو ته اور سر زما د کرکټ سره ډیر شوق دی سر دا پاکستان د ټیم کیپټن جوړ شمنو ډی خو چې د پاکستان د ټیم کیپټن جوړ شمه کنه نو ډیر بخوی سر سلام کوم انعام الله ته الله چې دغه تاسو جوړ نه ته شوق له پکار دی دا و چې زما زو شوق دی کنه درس یې نو شوق کو تاسو په ارزي او سیس کې دی کنه هغه کې تاسو د سیمو مقام جوړ کی چې مطلب تاسو ته به خلک دغه در کې شاباسي در کې کنه کو هغه کرکټ دی کو هغه بالکل پڑھائی دا کوار سری یو مقام پکې جوړ کای مقام چې دغه شوق دی او مقام ته پکې ځان ورسو ځان چې دغه پکې کامیاب کې نو ډیر زیات مننه شکریہ دا میسج را لی گلو دا پارا اور گرو چی نور میسج جن را گلیو گنا خا وی چی عمران یما اثر جی دا خوی عمران یما سرجی سے طریقہ رہتو خے 4471 رالی گلے دنو میسج طریقہ غواڑی نو لال بشی خپل موبایل کی رائٹ میسج تا یعنی کیج کی تاسو عام مرګرو تا خپل تا دانش سی دی وخت میسج رالی گلے او مغه شانتی وخت انگلیش داس پاز نو اردو تا اڑول اردو تا اڑول خو بیا د غ شانتی لیکلی مون پنه پوی تاسو سب ویل سب ویل غواڑی نو میسج کرولی گئی اور میسج بچا تو چ میسج لولی کی کو پخپل نشیری کله او مغ ترا ولی ډیر جات مننه شکریہ خوشاله شی د میسج رالی گل لپاره وی چې زمانم چې دینو غ عمران فردیسی فرام سلا ارزونا اپا وزل چی دنو تاستا میسج کو پروگرام چی دنو ڈیر ڈیر میں پسند دی وی ڈیر جاتا من شکر نا وی ڈیر من پسند شو دا خوشحال شی دا میسج را لی گل لبار اور بیا وی چی خان خوی سلام علیکم وعلیکم السلام اوکی جی نو سم چې د نو غتا شلی کی خغل چې د نومر کی د اس د خو چې د نو تاسو الی کی خا وی چې السلام علیکم نو علیکم سلام وی چې ز صادق د حج لونګ نا پروگرام اور ما ډیر نایس دی اور سلام کوم شا خالد صاحب ته رپی الله صاحب ته اور تاسو ته نو علیکم سلام اور سر تاسو ته نامرانا د جی سلام سلام کی مات دی کړه خو زما نمبر نه ورې د شی دی خپن شي نو زما سلیمانداری شوم دی ښه من نه خپکی نه خپکی خو من نه خپکی ګم جان له تعویز کړه من شکریہ خوشاله شي او پروگرام چې دینه وغه سم کو کو دې ډیر زیات مننه شکریہ د میسج را لګل لپاره وی چې سلیمان بای سارا بیا را لمدیرنه خپل ښه ټول خويند ته سلام کو علیکم سلام او رپی الله تا رپی اللہ تو وایم چی سر پراج دی کپتانی نا سوی درکنی دیستو دیر جاتا مانا دا دا زمان سپورٹر آن دی سپورٹر دا بلکل پشاور زلمو سپورٹر دا دا خور نوی دا با سر پراج خو او ارال دسی دی چی سر پراج ام گره در خو کار کردگی کلی دا زد دانوی ما خو آخری لاس ٹائم چو اس دی دا آگی کار کردگی سر پراج کی بھی جھوٹ نہیں بولتا بلکل اور سر پراج کمو دا آگی کار کردگی بس چی کمو خراب شو نو دا دی وجی نا بس کپتانی نم لاس وین زلا ورد ٹیم نا ہم لاری اوکی جی اور دی جا تو خوشحال شنو منن شکریہ خپل ٹیچر تو سلام وائی منو علیکم سلام اور پچائنا زبان کی رات یو شیر چی دنو
وای اور ډیر جاته منه شکریا نو اخر کی ځای چیان نه جان شم زو شاعر نه مکنه ګوره شاعری چې دنو غزان له جواب ده کنه پہچان کی شاعری کی شاعر خالی څه خو شاعر نه ده کنه تاسو پہچان جواب کی شاعر وای دا به تاسو نه شاعر راو رو بیا ورته نی ها می ها چی ها نی ها می ها چی ها ما چی کا ما ها چو ها بالکل خیو برابر نو می چا وګاټو میچ ای چام نه ګټلې اچھا چې دنو هم نه دې ګټلې ډېر جاته مننه نه شکریا داسې ختم شوه داسې ختم شوه او کې چې وي سر جی ز شفیق ګل د کلفانی نه میسج کومه پروگرام ویری ویری نه سړي جاته مننه شکریا خوشاله شي وی چې سمندر خان ډایلاکی اف فجا پہلا ځل چې دنو میسج ما چې دنو خراغله دي خوشاله شي او پروگرام حد مزیدار دې ډېره مزه کوي خون کې ویډیو جاته مننه شکریا او ریکالونه علی کنا کالونه ولی نالی نو کالونه زکه نالو چې زمنګ تاسوونه دی اوریدل نو لاین چې دنو غل خپشه وی دی الله چې دنو غراجی کړي بادام مادام متمخه تکي خودل خوشو خوان چې دنو غي ونه کوم نه شکریا خوشاله شه د میسج زالی ګل لپاره وی چې سلام جی څنګه نه بالکل خیو برابر یو پروگرام سم حد دی جاته من شکریا تاسو ته سلام اور اوکے جی اور 12:34 گانا چھ دین وغیرہ تو پلے کی ہاں دی جاتا من نہ شکریہ خوشحال شی دا میسج رالی گل لپارا وی چھ نومان نومان یما د مایار نہ پروگرام دی مزیدار دے اور ٹول اوریدن کی تو سلام کو وعلیکم سلام اور زما دا درخواست دے چھ اوکے جڑے جاتا من شکریہ دا میسج رالی گل لپارا ٹول ٹیم تہ چھ دین وغیرہ سلام کڑے دے نو وعلیکم السلام ډیر زیاته مننه شکریہ تاسو د میسج را لګولو لپاره خوشاله شي وی چی یو ځل بیا چې نو هغه را لما ګل فام شاهین سر زو سر ضرور نه یم خور یم بالکل منګ خور ویلې وکړم خور ویلې دا من چې ضرور نه دی ویلې ها بالکل تاسو من خورکې استه ډیر زیاته مننه شکریہ وی ټولو اوریدونکو ته السلام علیکم سلام او تاسو ته چې نو هغه السلام علیکم سلام اور ٹیلی فون مان دی چائے چھ دن اگوس کی نس کی بلے بوئی ٹکشی اخا پشے دے چم نس کی کن زور سره وکو ما چمان دے ران چھ خپشن چا خپلار بے خوشحال کی اوس امر اور شوی دے زمین ٹیلی ٹیلی پان ما ما چھ دن اس پی می بوٹی کڑی دی شون چھ دی اگ بوٹی کڑی بالکل جی نو اگر ما شمال پاداش خپه دے نو خوش علی گلا دی خوش علی کی خ دی جا تمنا شکریا د میسج را لی گل پاره تاسو ټول سلام نو علیکم سلام خوره کی میسج کول پاره دی جا تمنا شکریا نو وی چیز ار جی طاهر خان د جی ڈبلیو اے آر کے سی تاسو لیکل دې سپوی نه شو چې مطلب دا تاسو وای دا تاسو لیک چې دنو هغه صفا کوي ښه مننه شکریا خوشاله شي وی چې زه عام نه یم د شاګونه تاسو د تاسو تاسو تر ټپکا تاسو تر ټپکا نه ټپکا نه دی جی دا تاسو وختي خوراکي میسج هم کړو چې تاسو دا ټام فکر راوړی چې دا کم دکان دی چې شاپر پکې نه شاپر پکې نه او شاه خالد بھائی السلام علیکم سلام ریشال جان فرام خان فرام دیرنا دانش خان اوکے جی نو تاسو ته سلام نو علیکم سلام ډیر زیاته مننه شکریا د میسج لګل لپاره ټول ټیم ته سلام نو علیکم سلام خوشاله شي وی سلام ز منیر یما د جندل مونډنا وی نشا اول مستی ده او رست بیا مجبوری ده ډیر کوله ډیر زبردست نو لول چې دنو تاسو مستی مکه بیا چې دنو تاسو مجبورې ته چې دنو غوند راځي خوشاله شي د میسج لګل لپاره وی چې یوسف فرام لغړینا سلام ټول ټیم ته نو علیکم سلام وی جناب ز د چای ډیر شوقی یم اوس می هم مخه تترماس پروت دی د دې عادت نه رات لکه رنا دترا تو ویلا گرنا وا چوی نورنا تو بگدا چوجی چ بس
تر ما ځان ته مړه کوئ نو کوشش چې دینو هغه کوئ لیک چې دینو هغه تاسو کم سکي اور ارادت نه چې اوړی رب الله صاحب دنیا او خیار خلق دوي چې ارادت نه اوړی هغه عادت دیسې نشي پریښودی چې بس سار بالکل ته نشي پریښودی فار ایگزامپل کو زه وایم چې یو کس د هغه د ورځې ډبې سګرټ څکي نو فار ایگزامپل 12 سګرټ څکي نو کوشش دی وکړي چې یو ځل د 11 وڅکي بل ورځ مې د کوشش وکړي 10 دی وڅکي بیا د 9 8 مطلب رو راځي نو دومره به د هغه د صبر ماده په دکره پیدا کیږي ډېر خلک تاسو دل ولا خلک د کنزل وکي مسته سنه وي غلي پکې د صبر ماده سی وای هغه زبستا په بل ټیم کې ګورم اگر نو دغه څه کوي کس نسوار کوي نو مطلب هغه یو پونه دو پونه کې نو کوشش دی کوي چې مطلب یو پونه دی بیا کوي مطلب او یو یو هغه چی شي خپل کې دی سب دی او چلو خیر کور سک دی کنه ها نو به دی لګ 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 دی رو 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 بیا دی اخبار کې باندې په کاغذ کې دی باندې بیا دی نو اخر چې دی نو ډایرکټ دا سه یک دم پرې دی کنه بیا وګوره دماغ می کار نه کې خپل باندې راځي بیا ورته څه کوي بیا چې دی نو پرانا کې نو یوسف خان پرام لغړین نو تاسو هم داسې کوشش کوئ چې لګ لګ چې دنه په خلار قلار مې تاسو دغه عادت چې دنه غپرې دی نو په خپل به ان شاء الله تاسو چې دنه اخلاص او زوره په لاس یو دمی ته اور دمینه باندې چې دنه واپس ځکه چې بار بار چې دنه منګه چې دنه سره پای لګیا او ریدن کرسنه مخ کې به ریدن کې لګیا شو نو منګ به لګې دمه وکړله نو بار بار چې دنه منګ لګې منګ به یو کپ چې وسکو یوسف صاحب اور تاسو چې دنه هم یو کپ چې دنه هغه وسکي ډیر زیات مننه شکر او ډیر زیات خپل ټریک دی ماجیګر ذکر چې نو پکې شوی دا اور اور دینه باندې چې نو واپس راځو چرته مزه منګ سره اوس او کې جی اوس چې نو بیا تاسو ته هر کلی په خیراله چې نو غا وایو اور سټوډیو کې چې نو موږ سره لس بجې اور 15 منټه چې نو غا د پاسه شي دي نو سره پر سره 15 منټه چې نو زمنګ اور ستا شامل ګرتیا چې نو غا روانه ده ډېر ځات خو ټریک چې نو غا ورې دو مازیګری خبرې چې نو غا پکې رپی الله صاحب چې نو غا شي دي جی بالکل دانش صاحب ټریک خوب اوریدونکو مو اوریدلې اور تاونه اوریدو نه ما هو ونه خوځګی چې زما سر په شوه ملګر نو ډېر زیاته مننه څوک څوک چې زمنګ आवाज اوري اور چا چې بس ریډیو ان کړی وي او زمنګ आवाज اوري نو هغه د پاره یو ځل بیا چې پروګرام کې زمنګ سره نن ټاپک دی د شوق حواله سره چې خپل کار په شوق سره کول په کار دی ګوره دانی سیبو مونږ په ډېر زیاته خبره مو وکړلې خو په دنیا کې چې کم پروفیسران دي ډاکټران دي انجنیران دي سائنسدانان دی ګوره سائنسدانان ته تاسو ګورئ کنه زمونږ په شان انسانان دي دا شانتي زمونږ په شان ته انسانان دي خو صرف دومره فرق دی چې هغه مهنت ډېر کله مهنت سره سره دا هغه شوق شوق او دغه کې څومره هغه بیا لکه اوس ایډیسن به تاسو نوم اوریدلې سائنسدان دی د بلب د جوړولو لپاره تامس ایډیسن بالکل د بلب جوړولو د فارغې څومره مهنت کړو نو سننن زل خو سره مطلب هغه ناکام شو په زرم زل یعنی 1000 زل هغه کامیاب شو ځکه دا شو ته په منګل راکړه بالکل بلب نو دا غي شوق د هغه شوق نه ناوړې دوغه هغه ته پته و چې زبې ورځ په دې کې کامیاب بیگما او سلام نه بیلا لکه ویل کیږي کنه ویل کته د هغه پورې نه ناکام کیږي نه پیل کیږي څو پورې تا میدان نه پرخه چې میدان دې پرخه ورو ته پیل شوی چې څو پورې دې میدان نه پرخه ته نه پیل کیږي ګوره وی هغه یو بچا بوي زمانه هغه بچا نوم هیر شو هغه په ملکونو باندې حمله کول او ناکام کیدو با نو بیا د یو داسي جوړ تالاب یا سمندر سین غاړه هغه غاړه ته نه سونو یو میګه دی هغه میګه په وبو کې پساو شو دی لاس خو په وی غاړه ته چیرې واپس یو به مانځ تکای نو بیا په دی وبو کې چرته پانه غوندي کې پرته ده نو دا میګه په د برشه وره پاغه مانی او بس غاړه ته راغله میګه بیا په راخته دی نو هغه ویلی بس سوچ کاو چیرې دا میګه سومره بار بار ځل ناکام شو خو اخر کامیاب شو اور دا شانت په زمي وزل کامیاب ایګم نو ناکامي چې کوم وی دار کامیابی اولنه راز وی انسان بار بار بنا کامیابی کی خو شوق بنا اور من چې دا سوچ کو چې بس ناکام شو نکار کې ګټه نشته لري نکار کې چې نو یو غتاوان دي ناکامي خو کې خامخا وي ناکامي بالکل دنیا کې خدا وي ورج په اول ځل باندې چې په خیم کنه خامخا باندې کې تور چې چيني چې نو غسي واقعي کې اوس نه چې تور چې په ځم کې بل چارته یا بالکل سوډا چوري یا چې نو مطلب چيني په ځ چينو په ځ په کې مالګه مالګه چوري نو ته پر چې نه شي تیار ولې لګه ورج کې سیوا کلی خواګه نو خا یا ورج کې کما کړی تور چې په ځ کې تور مر چارته لې نو یا موږ مرګري د چې تیار او چيني ته کې ډېر شو راشه لک تور چې ورواشه ځای کې ورويب کې تور چې ډېر شو واشه ورشل کې چيني ورواچا نو به پته نه کې
کنو دا کی کنه نو ما مطلب دا دے چې کم خلک کامیاب شوی دا کم زمو کو شانته انسانان دی ڈاکٹر شوق او محنت هغه زی تر سوالی دی د ټول نمخ کې محنت هغه ډیر زیات کړي دی بیا دا هغه شوق بمو زکر سوالی دا شانتی انجینیر چې کم دی دا هغه به شوق او محنت پم کړي شوق پم او خوش قسمتی دا هغه چې هغه دا هغه زی تر رسیدلی دی نو ولې موږ نشو کولای داسي چې موږ په دنیا کې یو خو وګړي د معاشرے دپارا جوڑ شو د قوم دپارا د پاکستان دپارا خو صرف دومره پکار دے چې مونږ نه محنت لگ زیات کول پکار دی او غر شوق پر خودل نوی پکار اور آسان دغه امداد کنه ثبوت امداد کوي انسان ټول ورس پکور تیر کی کړه نو د دې ورځ مطلب څه شو بالکل اسې ځان سره خپل سوچ کې ما ټول ورس به کور تیر کړه ما سو کړل قربت د مطلب یو کار دی کوله دی یو کار سره شوق جوړ کړی وي هغه پند تله البته کامیاب دی شو پیړ کې خپل خپل پیړ کې چې کم کې ستای انټرېستي کنه نو په هغه کې پرمختګ کول هغه کې مخ کې سړی تلم شي کنه اوس ته کار باندې نه پوهیږي کنه ته اوس په میتھمیټکس دوه دوه نشي جمع کولې نه شي جمع کولې او زه دوه دوه وي نه هغه استاد سوري مخنه وړم هغه استاد یو شاګرد ته پوښتنه کوي وي جواب نہ راضی خوش تاسدور اٹھی دی ودور تو نو سپادش وی سالن نو کلا کلا بیا دغه شانتی کی زکه چی استاد خبره میتھمیٹکس یا حساب چی کمی پا من سړی نه پوی گو بم پسین خته وی رزه وے ما اور دا بدی کی وجہ ڈگری اخلم یو کلیہ چی دنو یو میش کی حل کول ہاں بالکل فارمولی سکوئر پلس بی سکوئر کے غریب دا شوق دے میتھمیٹکس پوی گی نہ خو شوق دے نو هغه چی محنت شروع کی پوی به پشی اجه دسی نه چی سره پینه پوی گی خو کو شوق ایم دے او پوی گیم پینه او محنت مول نه کای نو دا به نشی کامیاب دی شوق بخپل جی دا اور سی خدا غس محنت ضروری دی محنت کو لازمی کای سوری بوٹی راوڑی گلاب بوٹی راوڑی کلب زیر آئی وہی چمن بپ کے جوڑی کلب کی خیستہ خیستہ پواری جوڑی کلب کی لائٹوں لگے گوری سمر زیاد کاری اور سخوان پیدا کی نہ چی دن آگا سا خیستہ کی گی اور نہ چی دن آگا درخواست خپل بچو مانے خوال تعلیم ہو گئی تعلیم نن سبا ڈھیر زیادہ ضروری دے ہر کار کی دے تعلیم ضرورت دے چې وقت بدلے دی بدلے دو سرا سرا دے تعلیم ضرورت نورم سیوا کی نوغه کو خوین دی دی او کورو نے دی او بیا دامو آئے شیرا بچو خٹک تعلیم بہو کی دے کور کاستے خو خور چې کم دی یا لور چې کم دغه بل کور ته زیو دغه تعلیم ته ضرورت نشته نو زما په خیال چې رزوی څومره حق ته دغه شندې ته لورم حق ته باغې مانم تعلیم ډیر دا دی چې هغه فیملی جوړي بالکل او بیا یوازې دانه چې موږ په دنیاوی تعلیم حاصلو دنیاوی تعلیم سره سره دینی تعلیم هم حاصلول پکار دي او څومره چې دینی تعلیم حاصلې وي کنه کم کس هغه ماشوم به ډیر زیات تکړه هم وي ځکه چې خواری محنت تاسو بل مدرسې دا کم سټوډنټان چې لیدلی وي دا ډېر زیات تکړه وي ولې تکړه وي هغه یو څه دینی سبق سره سره دنیاوی سبق سره سره دینی سبق هم وای ډېر زیات قابلان هم وي په مدرسې کې کار ور سکے کور کې کار کوي هغه ټایم په زول نه تیري نو یو ریکوېسټ کړه او بل مې بلې یو خبره دا رپی الله صاحب او شخالی صاحب چې کوم یو کار موږ ځان خپل فیلډ چې دغه هغه جوړو کنن دا غي سره سره هغه یو شی ته ځان له لارې وشتل پکار دی نور شی نه ځان جدا کول پکار دی چې ډیر خلک تاسو دل دی یا سوې شل لارې راټینګ کړی دی وی به کېد یو لارې منشي وی زدام کوم زدام کوم زه ټیک دا مطلب دغه چې دونه حاصلول تل پکار دی او کم سه کم چې اصلي منزل دې سره اصلي مقصد دې سره چې هغه درنه پکې بیا خراب نشي بالکل رب الله سی اب چې کوم خبرو کړو د خويندو تعلیم نو دام دا دانش چې کله چې یو زنانا خور هغه تعلیم اپته یې کنه او دا هغه ما شومان ډیر مهذب بالکل تربیت یې خشوي تربیت یې خشوي بل دا د ما شوم ډیر ټیم چې کم دره پکور کی د مور سي لکه پلار خو چې کم یې هغه خو سار روزي یا ډیوټی لزی یا کار لزی کنه سار زی ما خام راځي چې ما خام راشي ما شومان ودی کنه نو ټیم اوس ډیر زیات کمی او ټول ټیم یې د مور سي پکور کی نو چې کله مور تعلیم اپته یې کنه
هغه ماشومان به ډېر ژر ټوکی دا ستا خبر بالکل ټیک ده چې مطلب یو زنانه چې دنو سبق ویلې یو داغي بچی نو که یو ماشوم بار جګړه وکړي نو هغه ته شوی راځه بچی یو بار ته موجه دلته کینه وي اوس به د نور وای کنه مطلب اور چې کوم لګ داسې تعلیم یې کړو هغه ته شوی خو تا به موی والې وای کنه دا سر سر به پوهی تا مو والې ته چا نه وای چې لوي تا به مته چې چلے وکنه څنګه نه خو ډایرکټ به تاسو ته پته ورګی چار واقعي بالکل دا د باډي سټراکچر نه دی باډي نه هم پته لګی دا ماشوم دغه چې هغه پاک وي ځکه چې هغه مور تعلیم او هغه خپل ماشوم مغه شانته جوړول غواړي هغه تربیت هم په ښه طریقه باندې کیږي او بیا تاسو څنګه چې ویل نو د ماشوم اولنې درسګاه چې کومه ده تربیت د مور غېږه وي او بل دانش ته یو خبره زمونږ په معاشره کې دا ډېر عام کنه یو زمونږ یو ورور هغه تعلیم یافته ایم ایم ایس سی یا ایم پی ایل وغیرہ کلی وی خو هغه ته ډیره ملاویږي نو لګه کین نه لګه باندې کار نه کیږي او ډیره ته ملاویږي مطلب کار به پکیږي خو نه کوي کنه یار وې دا ورکی کمړ دا کار زنه کوم دې کې به ماته سره ملاوي شي نو د انسان د کامیابی راز چې کوم دی دا سټپ بای سټپ په مزه مزه تللی دی تاسو دل دی کوم چې کی مطلب دا سی باس دا سی مطلب فلمی سټوډیو غان کو تاسو وی نه یا نور ریپورټونه وغیرہ کی کوم کسان ځان سره دی نو باغی لول څه کی تاسو ته پدشتا اسی ګرځي بالکل اسی سره په شو ته کله نه کړ په کیمرې اسی سوي کله نه کړو ته تاسو دا سی دیسی کی تاسو دا دیسی کی مطلب هغه کار سره لرو رو شوق پیدا کی غرو رو دا کار په غخوند او په مزه باندې رلی بیا چې دین ورشت هغه کی یو کسان سره ډایرک منځل ته نه رسېږي بالکل آی ایم ساينس دان کنه یا ز پلانټ ډاکټر جو شو یار سلیمان ډاکټر ایم بی بی اس میکړه دو بس بورډ باندې وری کوم خامہ خا چې دغه غیر پر مخ کې سی وی سو خواري شي وی پځان باندې هغه وی کنه وی ژوندۍ کې اصل مزه تو کټه مې هي ژوندۍ کې اصل مزه په تراخو کې ده چې لیک تراخه تا وسکل تا ته خوګو پتا لشي نو انسان ته به پتا ولګي کنه خو خیر شي خو خیر شي نو دا ریکوست هم دې دا غوړون کنه کم اورونه چې تعلیم اپته دي نو پلیز تاسو خپل ځان لا کار روزگار هم شي شروع کوله او تاسو په دې ته م باندې ناشتي چې موږ ته به تجاب ملاو شو غټ ټیک ته دا غیر پر تاسو خپل خواري کوي مهنت کوي جاری ساتي شوق هم جاری ساتي او کم اس کم تاسو خپل روزگار پر کار چې تاسو چا باندې بوج خو نه کنه خپل خرچه خو ځان لا پیدا کول شي نو جناب تاسو بیا ټول عمر کامیاب او خوشاله به همي جی اور دغه مقصد باندې تاسو لپاره چې نو غپ شپ منګره وړي او کوشش هم پکاو چې د څومره خبره موږ کړلې چې مطلب ښه عادتونه دي بد عادتونه دي درته مو ویل چې ګوره دا شی بد دی کله کله موږ چې انسان په ځی باندې غلط چې دنه غوړ روان کیو ته بدل دي چې جواب مرګ دی خو بیا مس یا انسان ځان شو یا الله پاک شي دنه وډون کونټی چې جوړ چې کړه ته بدل دي چې تاسو ورجن دلته مرګ دی کله کله خر کوی کنه یار چې به دي چې نه ورخلې خو بیا غزې من کوینو من ته خو بیا چې دنه من ته بدل کی چار واقعي دا کار منوې کړی یا دادې یا دادې یا دادې نو خو نو خپل هر انسان خپل د نوخه د ګټې او د تاوان ځای چې دنه غپې جنې او چې کوم چې زمنګ تاوان وینول تا اکثر منګه ګټه لټو بیا چې دنه غپې خرابېګو کې جی راجور په لاس مې سجن تا کو کم مې سجن زمنګ دا ورېدون کې پاتې وینو کوشش کو چې هغه په شامل کو پاتې چې دین وغرانه نشي وی چې ز زیا سنان یما د نختر نه وی سر زما د کرکټ سره شوق دی شوق کو خو دومره نه دومره نه په سور نه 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 ولاله پیر وړه مالي دی ګور دې په شکل دې سور نوري کنه وردا که بیٹو بال چدن وغیرہ اغستی کرکٹ ته هم د جون یو حصہ دا مطلب فزیکل ایکسرسائز په کیوی جسمانی خود دم رنه چی رتا او تا خپل سټوډیو خپل کار پر خو تر راځه بس ټول ورځ کرکٹ کا وا او بل کار مین نشته دم رنه یو په کار چې کله ټایم می ته سمره کرکٹ سمره کول په کار دی بس دم ر وی یو ګنټا یو انی مدغ شانتی کول په کار یو کې ایکسرسائز په کین انسان بیا ماجیګر کې ماجیګر کې بالکل دا وجې زما شوق نو کو زما زما نظر کو ستا شوقي نظام جنور ارڅ پرې دا بس په دقه باندې فوکس وکړه چې انټرنیشنل ټیم ته لاړ او تعلیم ته پرې دي ارڅ لو ته پرې دي شوق دې کنه لکه تعلیم خو ګوره دې ما کوم چې دا دې خو بالکل تعلیم نو ته پرې دي لکه شاید خان پرې دي چې کوم دې میټرک کړې دې کوسه میټرک نه پیسې کړې اے پیسې کړې ټیک شو لا کوم نو پیسې هم تعلیم کې شماري کنه څه څه نه ما کو دې شوقي کنه
نو بالکل او تل خیر ده شوق یا پوره کیږي یا نه پوره کیږي سبق چې نو هغه بل هم پوره ده بالکل او کنه سبق ضروری ده دغه نه بغیر بس انټرنیشنل دغه پرس کم مین اف د میچ راشي کنه غلې وارد ورکی ورس انګلیش کی خبره کینو کم از کم سغه ورده یاد دي خیر خو لنګویج دی وکی کنه یو میچ کې انګلیش نو دغه هم تعلیم شو کنه ډیر زیاته مننه شکریا خوشاله شي د میسج علی ګل بره وی سلام سلام امتیاز خان یما د معیارونه ټول مینوالو ته چې دنه سلام اور وعلیکم السلام ستاسو ټول ټیم ته سلام وعلیکم السلام ډیر زیاته مننه کې جی وای چې ریشال جان یما تاسو ته سلام علیکم وعلیکم السلام زما شوم خیال دی خورکې نوم دی بالکل وای تاسو ته سلام علیکم وعلیکم السلام په لسم کلاس کې مو سبق چې دنه وایم سبق سره مې ډیر زیات شوق دی اور بیمار یم دعا چې دنه غره ته کوي څومره خلک چې نو تاسو आवाज اوري خورکې الله بک دی تاسو له روغ صحت چې دنه هغه درکې اور بالکل روغ صحت چھ دن لوی نعمت دعاگانو کی چھ منگو تاسو ہم یا ساتو منگ چھ دن ہم یا ساتھ ٹائم مسیج نہ چھ دن غم ختم شو دی کی دیش نور چھ دن ٹائم پہ ٹائم اندر روان یور لیس منٹ کم لیس منٹ چھ دن زمنگ سے رپا تھی اور غوڑ بدر اجازت خوب آخر آخر کی یو د ودری خبرې د خپل اوریدونکو لپاره چې کوشش وکړي اوریدونکو چې د خو کارونه چې دین واغ خپل منشور جوړ کړي خپل وسلې ځان له جوړ کړي چې پارځي کې تاسو یادې کې چار پلانې دي چې یو کسړې دي در اف سکم سکم دا نمبر اف سونه لګي دا پلانې ډیر زیات بیکار شړې دي کم سکم چې زمنګ پر سر باندې زمنګ د پلار سر چې دین واغ اوچت شي زمنګ پر سر باندې زمنګ د خاندان نوم چې دین واغ اوچت شي دا نه چې زمنګ د خ خاندان نوم چې دین واغ په نور راولويږي نو دا کې چې دین ډیر زیات احتیاط کوي بل خپل شمانو په تربیت کې ډېر زیات احتیاط چي دنو غره په علاوه کې ځکه چې ما سمي ما شوم وی لخ درا کو دا سي راتاويم نو تاويږي کو دا سي تاويم نو تاويږي نو په کم ټیم کې مونږه خرا تاو کړل خه تر تم را وشت نو ټول مر لباغه شي او کو کګه تاو شول ټول مر لباغه شي کګه بالکل ايو د سي ما شومان لک په پیار محبت باندې سمجھاول یعنی اگوی تا خبر کول بازی کسان دسیو چھ ڈبا ڈبا ما شومان منی راگی دین بیا غزل نہ راضی کرے اور سکھ خرابی بالکل نو داسی وی کنا لک پکلا را پوسلا با پرو پلار رب دس جات غصہ کی دی بچو یار وی کرے ما شوم غلطی کی چھ پلو غصہ ودی ما او کنا او بس بیا سپلائی بوٹان وغیرہ دا سر پسی وی نو داسی ہم نوی پکار لک پاوسلا پر نرم بانی پویول او کما نرم خبر جوشی اپ انسان من ډیر زیات اثر هم کی اوس سستا اوس زنا نه ما ٹھیک تا تاسو مت په غوسه منی ولا کو کار را باندې او کی کلا فار ایگزامپل کنه خو کلا تاسو مت نرم وای نو کی دې شي زدا غنه بیا خو بهتره طریقه باندې کار وکړ لکه وای کنه وای او خرم خبر دا وډک شم خبر بالکل دا سی وی نو زمونږ بر ریکوست په دغه بیتا سوت چې تاسو کم ماشومان په کور کې پویوي دغه کوي یا غلط کار دا غوینه وشي دا سی کار ته وشي ورانه وشي کنه ماشومان یو خنه پویږي شرارت تو نه کوي خو دا سی وی چې په نار باندې غ پویول په کار دی بل دا سی وی چې خاده تو نه ځان کې پیدا کوي چې کم خشوي کې هغه ځان کې پیدا کوي کم بد شوق شي لکه موږ مثال ورکو د نشو دغه شانتي نور زیات کارونه وي هغه د ترورو کو تاسو एकदम نشي وړي دی داغینه نور ورو مزه مزه داغی نه ځان واړه وي خپل زندگی چې کم ده په خپل باندې بچ کی او دا پر زم نه دا اوس ډیر خلک کوی مړ اوس مې دا کاری سره شروع کړی دی اوس پرې خو دی نه شوم پرې خو دی ولیک ته بالکل دا ډیر زیاته اهمه خبره ده نسب یو کا سبجیکټ اغیستې وی صحیح ده او شوق ورسنه وی اسی بس کالج ته زی راځي یا سکول ته زی راځي مړ بس وې چا د پاره وې یا د مور پلار د پاره وې مګنی زما سره شوق نشته نو ته اوس خپل ژوند بدلولې شي راشه سبجیکټ ته تاسو دانی شو ولې دا ولې سبجیکټ بدل کړ تا ولې هغه پرې خو د ترالی خو ته په دې باندې پوهېږي چې دا زه سر ته رسولی شم بالکل چینج کړه شه هغه شروع کړه خبره چې نو بالکل ټیک ده مطلب نیمه کې ته پرې خودلې شي یو شی چې درو تاسو خو یو کال نیم بزای کی زای دي شي کنه اور یو خبره بلم ده د رپی الله صاحب پلاران لم په کار جی کم سه کم د بچو هم لګ لګ خوخه چې نو کوي کوي بالکل مطلب ما شومان باندې دا زور چې نو مور لې چې بس یور ڈاکٹر ته چې نو ډاکټر به جوړي کې نور څه چې نو هغه باندې جوړي کې یو خو دې چې نو هغه بیا جوړ نشي یو خو دې سی وی دانه سی بو چی بازي خلکو ما شومان بالکل پر کېږي وي بازي خلکو دې سی کړیو چې مکمل دا کړیو پابن کړی وي لکه یو کس هغه ول چې راز خپل بچو ل 2 روپۍ نه ورکوم غنی هغه کر چې اگر چې کس بچی ما په جندل خغړ غټ الکانو ما ویلی وی دا بیورانی گنو مال بس ته اوس خو دغه تر رسیدلی دی تقریبا اپ اپ سی تا غره رسیدلی دی اوس خو باغه ملګریم لري اوس خو باغه سستون زی ملري
کم از کم دومره خو پکار دی چې نه مې چې صرف د میټرک پورې وي ته موبایل استعمالول نه کول پکار او داسې بې ځایه مجلسو نور پیسې ته انسان ورسي هغه دماغ کول او شي هغه به په دې باندې پوهېږي دا کار زما لپاره بد دی دا ښه دی دا نه دی ښه په دې باندې پوهېږي نو بعضې دغه داسې وي چې هغه بالکل ماشومان پابند کړي وي زمونږ یو سوچ دی رپی الله صاحب زمونږ ماشوم چې غلطي وکړي نو موږ داد ورکو بل د موبایل خبره وکړه خاص کر کو غیر چیز ما د ماشوم تعلیم یافته جوړ شي ماشومان ذهن دومره تیز چې دغه نه دی چې هغه ار څه چې دین هغه اومني چې مطلب دا خښه دی دا بد شي دی اخبار کې مې دا بیان کتلم چې یو ماشوم هغه گیم کاو او پلار یې منع کړی وو داغنه او را لګېدلی وو هغه پلار یې وژلې وو په هغه باندې تا ماته ولي وویل چې یار ته دا گیم مه کوه هغه دومره شوق په هغه سره جوړ شوی دا گیم سره او بل داسې وي چې تاسو څنګه وویل چې ماشومان له موبایل ورکول نه یې کول پکار مونږ ما وویل ځکه چې ما ته یو ریکوست راغلی وو اگر چې هغه کس ما پیژنو ډیر زیات ماشوم وو د وو اته وکالو او ما ته دغه فیسبوک ریکوست راغلی وو نو بیا زه لاړم مې ځالې مته موبایل استعمالوي وای مال دا ریکوست تا پخپل کړی وای نو ما ویل تاله چا موبایل درکړی مال مې پلار راکړی دی مې پلار دې څه کار کوي هغه سعودي کې دی نو ما ته ویل ما ګوره تاره پاره موبایل نه دیخه ته موبایل اوسه پورې مې استعمال ته کم از کم په دریم څلورم کې سبق وای او ستاسو دا کلچ موبایل نو کم از کم دا تاله نه دی دا تا خرابه یو او بل دا چې پلار دې په سعودي کې دی تا باندې هغه نظرم نشته سمره سخت دی لګټی کنه او ګټی دی سمره سخته نو دغه باندې هم ور سره کم سے کم چې دنه هغه احتیاط چې دنه کول پکار دی راجو کو سمې سجون زمن سره پاتین دا به کې شاملو اوکے جی اور سویل غاڑی وی چی السلام علیکم نو وعلیکم السلام ڈے جاتا من شکریہ وی چی زمان چی دینو آغا سپنا دے وی سر تاسو تا ریکویسٹ کوما پلانی سکول ماحول ډیر خراب دے معشومانو تا سبق چی دینو آغا نس دکی گی بالکل چی دینو ستاسو سکول نم چی دینو آغا زمان سر راغر دے زان سر ہم نوٹ کو اور ستاسو ریکویسٹ چی دے کم سکول چی تاسو یاد کرے دے دغه به ان شاء الله مونږ کوشش کوو چې د ایجوکیشن کم عمله د هغه ته مونږه خامخا چې د نوغه په ګوته باندې کوو ها ډیر زیاته مننه شکریا اسکول نوم چې د نشي یادولې کې دې شي چې مې به چای کې اسدا سنې وي تاسو لیکره دي نو کوشش کوو چې کو داسې حالات په کیو نو بیا تاسو نشاندہی چې د نوغه مونږ له کول پکا دی و چې ما شومان ته پکې زده کړ چې د نوغه نه کیږي بالکل ورسته پاتې دي نو خلک چې په اسکول کې زده کړ کیږي او تاسو دغه پرس چې مونږ تاسو پوره کړل چې ما شومان ته زده کړ نه کیږي زمونږ ما شومان دی وي سبق چې نه یادې نو خپل ماشومان مال چې هم دین تاسو کوشش کړی جات مننه شکریا تاسو تور چر کې خوب بنه راو من کې غرا ریخه چې پاس کوم کو تور چر کې راو دی ډیر جات مننه شکریا خورکې د میسج را لګول لپاره وی چې ائم سمی الله مشال پرام غزان شانه و ان شاء الله ائم میک ا کارڈیک سپیشلسٹ ڈاکٹر کارڈیک سپیشلسٹ ڈاکٹر ائم پری میڈیکل اسٹوڈنٹ شکریہ خوشحال شی اللہ پاک چی دنو تاسو پخپل مقصد کی چی دنو کامیاب کی دی جاتا منہ شکریہ رپی اللہ ٹائم چی دنو اور اگر سر کم دے شا خالی سیب ٹائم را سر ہم کم دے اور کوشش کو چی میسو جنو گورو جی کونو راغلی نو هغه شامل کوي بالکل کونو راغلی نو بیا په اجازه ده نه بالکل ندی راغلی اور نن چې دنه یو مسله روانه واغدا و چې 0942 423 لاین چې دنه هغه سره بالکل کار چې دنه هغه نه کا او خپه شوی نو دغه چې دنه تاسو نه بار بار چې دنه ماجرات غواړو چا میسج کو دا غي هم ډیر زیات مننه شکریا نن تاسو ډیر زیات میسج جن راغلی او میسج بلار باندې راغلی وي تاسو ډیر زیات مننه شکریا چا چې په کال باندې ټرای کولا اور نه ملایوي دوه مجبوری و نو دا غي هم ډیر زیات مننه شکریا چا په خاموشي سره واردو داغی هم ډیر زیات مننه شکریا اور ریټایم چي دنو اغه سره شخالی سپ چي دنو ختم دی اور غواړو به خپل اوریدونکو نه اجازه ته بالکل اجازه باخلو زموږ سره 2 منټه پاتې دي خو زموږ د پروګرام نن مقصد دا وکړ خلاصه دا و چې اغه وی په انګریزي کې چې فالو یور ډریمز کنه خپل
مطلب تاسو ڈاکٹری پیشہ دار نو په هغه کې تاسو خپل مقام جوړ کړئ جی کیسان استے ترکان پینٹر ڈیزائنر خوب چکم دے تاسو هغه حقیقی هغه تاسو حقیقی کې کوته کرکٹر جوړل دل غواړي نو ته په هغه کې خپل مقام جوړ کا ار سپرې روا خو جستا په څه کې انټرسټ په هغه کې خپل مقام جوړ کا نو ته به ستورې ته به وزلېږي جی ڈی جا تمنا نہ شکریہ تعلیم ضروری ہے خیر تعلیم مسرا کوی اور شوق پورا کوی ڈی جا تمنا شکریہ ٹائم راس جی پروگرام کی زمنگ دخلی نہ داسی سلب زنه ہوتی وی چې تاسو ته په درد رسید لږه چې منګه غب شپ هم ولا خبر هم ډیر زیات وګلی اور یا تاسو منګ دخلی نہ داسی لب زوتې چې تاسو مایند کلی وی تاسو ته په خفغان رسید لې وی ناغي د پاره منګ تاسو نه بخنا ماجر چې د نو غواړو ور راکی تر بل پروگرام پوری اجازه ته شاه خالص سی بر په الله سی بر سلیمان دانش لا دعاګانی کو چشپا چې دنو هغه لا پاک چې دنو تاسو خیر خیریت مې تیر کې ور رمنګ ته چې دنو خپل دعاګانو کې منګه هم یا ساتي راکړې اجازه خاد آباد اور بریالیو سے پاکستان زندہ باد شمار ریڈیو پائندہ باد پامان پا